سورة طه مكي سورة نزولا 45 نمبر پینزه سلویختم لی فضل سورة مریم نازل شوه ده ترتیبا شلم نمبر ده فضل سورة مریم نا ربط سورة دمخ کی سرا پا گن واجده یو واجدا سورة کهب کی نفی شرف العلم شوا مریم کی نفی تصرف شوا نزلت ترقی وا چی تش عالم الغیب نه متصرف نه بلکہ ابتلو بالمصائب تش عاجز نه دی بلکہ ابتلو بالمصائب مصیبتوں پر راغلی دی ځان نه بچ کړی شوی دیو جنور فسی راوړو دویم وجہ مخی صورت کے سورۃ کہف کے نفی علم غیب وا مریم کی نفی شرک تصرف وا دی صورت کی تشجیع پھر تبلیغ ہو چرا مسیر خلق طور سے ہوئی پالا دو موسیٰ علیہ السلام سرا بلا وجہ مخی صورت کے حالات دو موسیٰ علیہ السلام اجمالا بیان شو دی صورت کے تفصیلی کو دی وجہ نے ورپسی راوڑا بلا وجہ مخی صورت کے آدم 42 کے دی ابراہیم علیہ السلام بیان اوش رد آلیہ و باطلے اکڑا و نفی صفات و الوہیت داغو سرام و دی صورت کے آغی مثال پیش کو دس آمیر رسخی چکہ اس دس الوہیت و صفات پکنو ادی و دس الوہیت صفات ورکو دیو جنور پسیر آڑا بلا وجہ مخی صورت کے آدم و طرفان کے وی چرور مولا پیغمبر کرو موسیٰ علیہ السلام لہا اندلتا آیت نمبر 31 کی را ذکر کئی چی موسیٰ علیہ السلام لہا دوام غفتو دا اللہ نا چی وجعلی حرنا وجعلی وزیر میں اہلی حرنا خی اشدد بی حضری بل ربط مخدورت کے 91 کے 51 کے صفت موسیٰ علیہ السلام مخلصا ندلتا بل صفت آیت نمبر 13 کے چی ان اختر تو کام دیو جنور فسیر آورا بلا وجہ مخی صورت کے آخر کیوئے آچے کم پخوال اکشی دائی نسو وینی خبو کشی اوری اندل تا پیو آخر فیرونیانو اٹھتر کے چگور نسل تباشو آتما وجہ مخی صورت کے آت نمبر 97 کے ترغیب لالقرآنو ندی صورت کے آت نمبر 24 کے زجرو منکرن دو قرآن تا چنیز دا کئی نئی بیانیں زجر و تخویب ہو دیو جنور فتر آر بلا وجہ مکی صورت کے آدم ورستان میں کیوئے لے چو قرآن آسان دے دیو صورت کے سر کے تسلیدہ چو ما انزلنا لکل قرآن تشکا اڑوا نتنگے اللہ تذکرت لے میں اخداؤ پن دے دیو جنور فتر آر بلا وجہ مکی صورت کے آدم ور چار کے ہوئے لے عظمت دو قرآن کریم بیان شو اندی صورت کے 114 کی آداب دو قرآن کریم بیان دیو جنور فسیر آونا امتیازات دو صورت صورت ممتاز دے اپا آغا دعا دے ابراہیم موسیٰ علیہ السلام چرب آیت نور 25 چرب بشرح دی صدری بلدہ داشتہ نیشتے بل امتیاز صورت ممتاز دے پا آدم رو ناسی بانے چوئے کہ دا موسیٰ علیہ السلام دا مناظری وقت عورت خیلی دا بل امتیاز صورت ممتاز آدم رو 97 بانے دا سامیر رسخی دا سیزل پا واقع بانے بل امتیاز صورت ممتاز دے ام دی 97 کی پا بل چلا میساس سامیری لا میساس لاس مراؤنا بل امتیاز صورت ممتاز دے پا آدم رو 118 بانے چینک لا تجو افیہ ولا تعارا بل امتیاد چھو خدا پاک دے آدم علیہ السلام صفائی پا جبت ارکبان نکڑی دا ولقد عائدنا الى آدم آدم رسول فنرا من قبل فنسیا ولم نجد له عظما بلدہ رشان تھی نیشتا مقصد سورت
الابتلاء على الانبياء فواقد موسى اسلام او تشجيع في التبليغ دا صورت تنویر کئی پا مخ کی صورت بانے دا مخ کی صورتون پا مضمون باندہ تنویر کئی صورت کعب صورت مریم طاہا داد حروب مقطعاتو نا دی اللہ تے پورا معلومات دی اول ترغیب القرآن ما انزلنا عليك القرآن تشكى سورت دو سورت نمبر فنتاليس دے آداد سورت تقریبا دو بحثات دو فینزم کا سورت ہم دے دا غطمانا کی دیر دیات تقریب ہو نصابا ہوتا ہوں نبی اسلام تا ہوں دیر سخ وقت ہوں دا قریبا مثلا دیر دور کیوا مخالفات پر دیر دور کیوا دا غطمانا چا بکر صدیق ہوں ویزم بس ہوں پلار کے ابن دعینا و تا ملاو شا اگو تا این تا روحو پیچر تا دیں اگو تا اسیحو اریدو ان اسیحا پی الارضا ارادہ میں کڑا چی بس بیزمک کے لکچا کرو مگردم نو بیزم دی دائن نو بی ولی بی فین قریشا امناو کتاب ربی ما قرآن تا نفردی بیت اللہ کے ابن دعینا وی نمیس لکا لا اخرج ستا پیان ساڑی سوک نشی ستے مڑا ارادہ بیتا دان سے روان کو دکھو اتا پیان ساڑی چرتا ہے دمی المانو غم تکے دا اجزان غم تا سر دے ستا پیان ساڑی چرتا ہے قریش را جمع کرو و تیتا از ما پیجا نہیں تا از ما پیجا نہیں بیاو وی ستا پا ما لار دخا ایداد ما دوست ہے وی قدس را چا اللہ سم جنگو پا بات خیال نوگر بیا بران لار نشید دیں وہ انہ دیں اگر ابن دعینا دیر زورور سڑے ہو او دی قریش پای بان لار وان ای پا دی بران لار نشید دی بینا والی نا وی دد دی او کار دیو کی دی وی قرآن چی بیانی نیزنگ ما شمان خراب ہے نو دی دی پا کور کی بیانی او دلتا پا بیت اللہ کی نا بیانی نو اگر دی تاوی چی خیر تی دایو خبر او بکر صدیق چرائن دا کور مخیطے او چبوترا جوڑا کڑا کدالا بیر تیانوار چوگورا کچھ مدرسا جوڑا کڑا دا کور مخیطا چبوترا جوڑا کڑا فاقی من مناسو ا قرآن میں بیانو دا اخبارا کرائی چی کان رجولن بکا دے دیر دا سڑو چی جڑل وی چی قرآن میں بیانو جڑا بارا دیر آتلا خد بار آتلی ما شمان بار آتلا ای با مطر جڑل ای با تولارو جڑل وی قریش جو کردش دا خلی پا غم بانی واختو اگه لار ابن دعینا فس جارتا خوال اصرد من دغار کروا امن هم بار کروا اگه من تدلوی کار جور کروا دا کور مخی تیزان لبا دغا جور کرد دون کاشا چی بوترا اپا ای لگیاره نو من خو دانمانو اگر آگه و تاوی چی روح تالا ما گروه پا ناقصی دا تا دا میرا بانیو کرد ما ایزاد ایزاد سوال ویرسی ایزاد ویرد دا قرآن پا کور که بانوی خوا ستام لاسا دا داغیم زو بیانو ما گورو بدا گورو باوی نو پا دیر صورت که تکلیف موسیٰ سلام حالات راغستی دی چه وقت دیر تکلیف کنو پتا پا صورت تکلیف داغی مقابل فرعون ونی سڑی سراوی او ساد مقابل قریش تا قریش خدور طاقتور ندی نو دم مقابل خدورم کم دور خلق پی خوران سر دی نو من پس یریگو وڑیڑ تانگی چه مسئل نا بیانی تاہم اللہ پوئی پا مانا یورپ پوانا یا تا آپ حبشہ جبا کی یارا جلتا ہوئی اے سڑیا ان اے پر جولیت کے کاملہ سڑیا نبی اسلام تا ہوئی ما انزلنا لکا القرآن ما نیرا لگے تابان قرآن لیتاش کا چطر تنگ شے پا دی بڑا نتنگ ہے اللہ تذکرت اللہ من یخشا مگر پند فردہ چا چریک دا اللہ نم نورا لگلے خطول خلق لہو خو خاشقین خاص ہو لکھ رہا کہ دید اللہ نے اگر دل کی ناس تلواتا دید تینا فن حاصل شکنا گن طول لفن دو تان دیلن اس غزمان دو قرآن کریم رات لی در علیکل لی کتاب در جانب آگا تات ندی چی فیدا کری از مکہ اس مانو چو تو چا تو دا معمولی کتاب نی رالی گون کتاب گرا ناندازے او کچھ رسن کتاب دنو و سماعت الورا او اس مانو چو تو چا تو الرحمن عام مربان ذات تے پخپل عرصبان برابر دے پخپل سلطان برابر دے دنیا دے بادشان ہونے دے
چې وزیران نائبان نازولی نیسی امو شیران لہو ما فی سماوات و ما فی الارض خاط دی اللہ تابدار دی آچی بردیو آچی خطا دی آگا چی پمیندی کی آگا چی لاندے لوندے خاور ندی مخلوقات خو دا عرش لاندے دے اتر لوندے خاور پور دی رسید دیشی لیکن پر مخلوقات کے طول نم چت چی تلے دے نو نبی اسلام تلے دے دیرو چتا اپا مخلوقات کے چی لاندے تلے ناغا یونس علیہ السلام تلے تخت سرات رسلے حدیث کے راضی نبی اسلام بھی لا تفضلونی علی یونس ابن متا مال فضیلت مراکوی پر یونس ابن متا باندے نو بعد خلق نفی کی ویداق وقت کچھ لا فضیلتوں ثابت شوئے نو دا مانندہ مطلب دا دے چی پا انبیاؤ کے طول نا بر عزت لے ماں عرش خواتا او پا انبیاؤ کے طول نا لاندے یونس علیہ السلام تلے دے نو مال پا غر فضلت مرہ کوئی دا مانا چی داونو چی زال برا تلوم زال اللہ تا گنڈیر دیدی شو ما یونس علیہ السلام تکی لے رونا نا سن چی زار سخ اللہ تا نیز دیوم دارن اللہ دا فارا یونس علیہ السلام پا دی تخت سرا کی اللہ تا اند اللہ فار لری والی و نیزی والی نیشہ دا مانا را وین تجر وان تجهر بالقول اكو جتا سي زور کوي کوي نه باندې ين خلو بي خدوي نو فانو ايس پروانيشته فانو يعلم فزغن د الله پوره په پټو پراز باندې او په پټو باندې اخپا چ پټي د خبري سو قسم دي يو جهر دي يو قول دي يو سر دي او اخفا ده ټول په دې کې جهر دي ته لکه د چ سنگ لام چې ډیرو خلکو ته اورما او قول دي ته چې او کس دو سر سره خبره کوي او سر دیتا ہوئی یو سر دیتا ہوئی چی یو کس سر پر راز بانی پر پٹا ہوئی او اخپا دیتا چی پڑکی پٹو ساتی دا ٹول حالتون انسان استامات معلوم دی یو خدا چی دا اسمانونو دا لاندی دا باندی دا زمکی دا لاندی دا باندی دا لوندی اوچی دا ما تا معلوم دی دا زمان مملوک دی دو امدا چی دا ستا پا قول ستا پا جار ستا پا سر ستا پا اخپا پر تا پوئی ما دیو جنا مضمون دا صورت مضمون دا صورت دا صورت مریم کے تفریق چا اللہ لا الہ الا ہوں اللہ یو دے نیشہ بلا جرابی دے اللہ نا سمنگ سنگ باتے غارے لہو الاسماء الحسنا دا اللہ خیستہ خیستہ نونہ دی نوغار دا مضمون دا صورت اور پسی صورت چکا دا صورت انبیاء دا مضمون دا پیوم لگو پلا الہ الا ہوں بانے تفریق چلا لہو الاسماء الحسنہ دی اللہ ری خیصہ خیصہ نونہ فضعو بیہا نو دا اللہ نا غواری نو پتا کن انو تی غواری کن فضعو بیہا نو غواری دا اللہ پا دی نمونو سرا دا بلچا پا نمتے انو غار دا پلان کی ببرکت ریڈنگ دی ببرکت اس تمہید ختم تمہید کی ترغیب لیل قرآن تسلیم والیغ لوا او دا دی دانا دا صورت مضمون شروع کئی چی تسلیم نبی علیہ السلام تارم والیغ لوا یعنی تشجیع اور کئی اور اجد دو مصطفیان میں ذکر کئی دی طرح وحل اتاکا دی تو موسیٰ حل پو ما دا قد دے حل چیو کلا پو تقریر بان راشی انمانا پو مپوان دا قد دی بیا وحل اتاکا دی تو موسیٰ او یقین را حق لیتا تا خبر دا موسیٰ علیہ السلام کل چیولی دور نوئے بے پل آل تا مکدو ایسار چا دیدا کہ ما اولی دور خامخار عدلبا گم تا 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 دینا پیوس کروٹ کا بانے یا با اوم پا دیور بانے اولار خون کے گلے اہلی اخد نوم این لیا قصولا واللہ تا تم چل خی چا زمان کور والی آدو نوم نماخلا پا بازار کے دخد آل تا بسو کی دے چرت تلو چرت راتا آتر کے دے خود تلو تور قصص کے تفصیل راشی دے تلو تختیلو دا مصر نا چا قبطی وجلو نو آل تاکی شویب علیہ السلام ترے لس کال تیر کرو واپس چرا دی نو آقا لوری بیا وعدہ کروا نو بیا دا لوری دا خد بچے کی دا پا دا غالا دا غکے نو مسعودی مروج صاحب کے ذکر کردی دی چی کانت لیتن ممکرتن باردتن مظلمتن تیاروا اڈیر اخنیوا
امون ترتن باران مریدو اده بچی کیدو نو خدی توئی چدل تکینا اده ودا چل کوچ د شپې به خدا بوتلا ادره دی بهونه کی کینو چې زما د خدی په پلو چې استر ګون لګی د غیرتی زړی به کار دای چې د خدی پلو تو کو نی عدالت له به خدا دوی سنبال شه چې بازار کل چکر نه کما او دوپټه ما چې په خلک دی خو ویني خلق دا قی خلق تا پاس کنجی بلا رو تا بیا پا گوسا کی اولادن بیا رو چل نور دی نو فلم ما تا ارکا چراغ دی اور خواه تا نو دیا وازو توشی چو موسا اینی ان رب کازستارا بی ما فخلان آلی نو با تا پر سپلائی یقین تی پا کند فاکا کی چه تاورا تاورا دا سپلائی پوری ویستی دای پی ادبن ویستی ادبن ادبن د دی وجه چې د الله دربار کې الله ته فرش کېده سپلای واسا شیخ القرآن وی ای په مکه کې موز میکو او دې کې دی عربی او د هندوستانی جنگ شو یا هندوستانی نه مرای نه نیسو ما چې مکو شیخ مکو مکو شیخ یا شیخ مکو ای ما دوی چې مالی سوک را کن پر املاک املای را لما تکڑا ایما آگتا چولی ولی سوکار کن ایما آتا چوگر اب انتصار آتا چوگر دس اپلین لی چول بیت اللہ کی ایما لا خبر نکڑی عربی وی چی داو گرا فادیس کنی چی سل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی ازنا پس اپلو کی موس کڑی ایما آتا چی دا موسی پس اپلو کر دا لیل استحباب کر دا لیل جواز ہو وی دا لیل استحباب کنا نما ته چې لیل استحباب وو نو بیت الله اوچت دی او که دغه اوچت دی هغه وادی توا وی چې بیت الله اوچت دی نو ما چې هلته ولې موسی علیه السلام ته سپلای وباسه سپلای وباسه ولې وباسي که چېرې سپلو کې موز مستحب وو نو بیا هلته پرې ولې وباسلې نه دا خو اصل کې نبی اسلام دا سپلو کې موز کړی لیل جواز لیل جواز کړه یا ردن علی الیهود لکه یهودیان وی چې په سبلو کې موز نکیږي لکه سبلو په تن لګی چې دا سش سرمنده نو نبی اسلام په سبلو کې موز دوک چې جواز پیدا شي چې موز په کې کیږي خو بهتر خو نه کنه د هر یو شی یو جواز یو بهتری وي ان بهتر خدا دې چې ته به سبلو موز وکې البته جواز شته کدا ته حالات تراله چې سپلای نشسته لکه نن زو په جانی مثلا او غیر بوتان او ټول هغه تسمی چې تړی را تړی په باندې نیمه غنټه لګي نو هغه د پر بیا دا جواز شته چې د تیخت مقام دی په میدان ځا نو یې سپلای نشسته نو کدا غ بوتان پاک دې موز دې پګی او که پرته پاک دې بیا ورته کوي د بوتان نو پاکول قسم چل درځي سپلو پزمکه باندې او درې دل داشنو مګرامه کې بس دا پاکه شو دا بل پزمکه باندې خپو کې دی پخپو دا راخه پزمکه باندې بس دا پاکه شو میندل ته اجازه نشته اگر تک په ارث کې ګرځېلې دا او زه یو کړه پاره په سوټی موټی پرتی یا څه بول مول پرتی یا بیچار پتا په څه کړه جدا خبره بیا وینځل خدي اګه دا شان ستاسو شک چیر په دې باندې ته شوتی شي دی نه ته اجازه نشته کلاندې په سوټو سوټی پی لګی لاندې پس مې کوم غدا شانتې پس سوټی چې دلر شي دا پاک شوې نو نبی اسلام موس کړه خلیل جواز کړه چې موس په کې جایز ده یا ردن علی ود کړه چې ود په دې کې موس نکو دا نه چې ته په داس دې تر ادا او سپلو کې را نه غو اجه نبی دا په موس نو دې ستاب ستا دماغ به خراب نه شوه چې دا ودی لکانو جارو کړی سپاګر ته په سپلو کې تر دې را دي نو دا دور بیا ادب خلق دا غیر مقلدین فغلا ناغلنا الیکا نو دا جمعہ تدی سرا سپلو او کور کی چی قالین پای ما سپلو سر نگر دی بیدا که قالین خرابی کی کنا انی انا ربکا زستارا میما فغلا نالیکا نو با تقبل فیدارا یقنا تی فیو کندا کی فیو کندا فاکا کی چی فیج در فیج دا وادی فیج تورا تاو وانا اختر تو کاما غرکڑی تو دا فاردری تھا وانا اختار تو غدیر سالا کرتوی مانا کئی فستا میں علی ما یوخا نوغا کیدا آدھا چی وحی کل فستا میں عمر دے وگو تا کیدا
مونږ ته ملوي وای دا قران قران فاستمعوا له وانت لعلك ترحم زما پیغمبر ته ملوي لا تحرك به لسانك تعجل به نال جمع قران فاذا قرا فطب قران ثم نال بيان زما پیغمبر ته لای چې جوونه خو دې قران بیانېږي دلته وای موسی ځان فاستمعوا له ما یو ها وګو ته کیدا او غیر عقله غوی وای نه او غوی وای مونږ به سره سره وو منګ او سره سره وو زوانو ستاسو د قران نم خلاف کې او د احادیث نم خلاف کې فاستمع لما یوها وقدا غشت چې وای کول شي اننی انا الله وحدا ز الله ما لا اله الا انا نشته بل درما کردې فعبودین ز ماتا ویر کوا دا مطلب بیانو د لا اله الا هو دا مطلب بیانو او سطر امر مسلق دا مثلا گران دا نو دا کارون کوا چه دا اللہ امداد را دیتا واقعی میں صلاح تا او جاری کا مزلی ذکری فردیاتو لزما زبا تیادی کما یا ما تا بتیادی کی پا نعمتونو کی ما تا بیادی فس کرون یا سکر کما واقعی میں صلاح تا لذکری جاری کا مزلی فردیاتو لزما اس تقوی پہ اخراوی یقین قیامت راتون کرے قریب دے چھ پٹو ما دے رہا ہے ان خکار رکھو میں لے توج دا کلنا تینا دیر فارا چھے ہیں دیر فارا چھے ہیں بردور کرش اریانا تھا بے ما پاگا ما تسا چھ دا عمل کرے دے فلا سودا نکانا نو واد نرازی تالعانا دے مسئلے دا بیانا چھ تا تو نوری مسئلے ہو کدو جوڑ والا دا توڑ مسئلہ مکا لا الہ الا والا مسئلہ فریہ د جوړ غو کا د مسواک مسلو کا د نوزو کا نو واده نړۍ تعالی انا د بیان دي مسلې نه منا تو چې دی مان نړۍ په دی باندې او تعبیر خپل خواهش مدرته جوړ کړل پی سي کړي فطر دا کوي لی نو فطر دا لاګ بشي نبی اسلام ته الله وايي سورت قصد وګورئ چې ګور واده نړۍ دی نه اخري آیاتونه سورت قصد آیت نمبر 87 ولا سدن نکان آیات اللہ اواد نڑی تالا دایتون دا اللہ نا بعد از انزر فضان چرا لگلی شیطا تھا ودو الى رب بیک رب اللہ خلق اخبر رب تا ولا تکون نمر مشرکین اما که دا مشرکان چی مثلا نبین دا مشرکان مل کرتے آدھا نزلتا بوئی وفلا سدن نکا نواد نڑی تالا آنا دا بیان دی مثلا چا تا بوئی ایتی بی قرآن غیر آدھا بدلون وانا دا با بیانم من آسوگ لائم نبیا چی ماندرد پدی مطلی مشرک دی بیدت دی وطباو تابع دخل خواهش مدرسی جوڑ کی پیسی گٹی لکا مخ کون سر کی تیر شو فخلفا من بعد من خلفون اضاو صلو وطبو شاوات اغده فتردانو علاق بشی خواستی ملاک شو تا ملاکی وما تلک بیمینی کیا موسا او سشیر استاپقی لات کیا موسا ولی اللہ تفتنو پتہ ہو تو داد مانوس کول دا پارا قالا وی سا موسیٰ علیہ السلام یا سائیں تا زمام سادا تیک لگوں پا دیبانے او پانے تانم پا دیبانے پخپرو گڑو بھی دوبانے امالی پا دیکے فائدے نورے تیک لگوں چرت ہو درے گا نو دیبان ڈڑا ہوا ما یا کینم نو دیبان ڈڑا ہوا ما خخے کما وہوشو بیا یو حشت یو زورب دیں اش دې دوی چې هغه که ګه لخت نه دی دغو چرواهانو نو دې لخت ته واچوي داسې اندونې غس خدای را خدای داسې په کته برې کوي نو دې سره هغه زړې پاڼې هغه کته دوړېږي دا د دې اونې ګوډ دی په دې باندې اونه حقیق ښه اش دا ذاتې کوي یو ضرب دی ضرب دې دوی چې تاسو لخت را خلاصې کې هغې نه نو ضرب چې دی که چېرې د بل اونه تاو ولا ته دی اگر ما رپورٹ تو پی سی ورګه دغه په زور سره اونه اغه نه زخمی شي بیگ بیا چینجه کی نو زر بنور کې دکا نو دا موږ ول سروهان څه کوي دا سر لور غسې لور چې په پد دور پاند ځان تر راغې پر دای اونې خر خونی په پټو کې نو مالک ته څه پته دی نو دې لړ شي نو دې اغه نه کټ کوي راس نو هغه چراړي غټ پاند پاندونه راغلي ځان تر خره بوته دي نو هغه پانی مانی خو مطلب ہی نہیں اللہ تو اچھے وغا بیا خرطے ہی وغی نخشاک جوڑے اپا آگے بانے اللہ را ڈوڑے ہوئی
واهو شو بیار علا غنمی اپانی تھانم پدی بان پخبر سارو باندی امارا پدی کی فائدی نوری دی نوری فائدی چرد مار لڑمی دل دو سغل پیٹا ڈب بمبر کوما قال ارد ادا لخت گردول چکم دے دا سنت تے خام موسیٰ علیہ السلام سے بڑا خونو وہ لخت گردول دا سنت ہونو دے لکتا تو بے پتہ ہو لگی یو دا سے بہوشی اربان با لسپیندر سپیر آشین تو بہرے گی نا خوتے چیو بن بل بہر شان اچھی چی چی لخت سخی نو پاندو سخرا چی بلکہ دعا میں چی لخت سخی نو ازمار ایر بان مشی رہتے چڑھ دیو تا مضبوطی چی لخت سخی ازمار ایر بان دمو پکل کیو سپے ہو اجر سپے دور سپے ہو نو آگا چی چا راوست ہو ناگی بس تڑھے لے بس آتے لو چر سن راوست دیر خطرنا سپے سری سری سر کی یو دور ہو ادا خفیظ آگر دیر دور ہو لکھا دا سات چی دیرا خود ایک لکھو دور ہو خود دنا بلک دنگو بھو مر با دوم رو نو منگا دو آگا خلق دنگا اشنا ہے نو نوی یارت تمرا دے اس پہ کلاو دے لر نواد راکا آنو دیوی مرا دے اگا پل پروتو ایوی دیوی مرا سب اس پہی و داوی تالی دلے نو دا خود مرے دے دو تے لخت راکای نو آگی و تے ہنہ لخت ایوی لیم خمد بوتا لخت اور پلا اچھ اس پیو کا تلو جوڑا خوش پر ادتا مکو اللہ کامک دے یاری دمہ میں دے انہی چیز ہوڑ کے آدھے وقت اکلا کوئی رہے ہوچی ویو پر دے مخ بانے اس پہ چورلی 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 چرا اخلاشن بیا رہو چھ بیا پر درہ ٹھوکے کا اچھ بیا دو سپیو گر دے دا نو دوی راڑی چھ لہو تڑا ما نو سپیو اللہ ہو تڑا چھ بیا من پا اخلا دون چھ دے بیسن کو ناکو پشا تو پشا پشا بے زور کو حالانکہ نور قرگ بانے بے زان رو آگا رکھ ورطا پہ خود آگا سپی دور یا رو آگا سچا آگا بیا چھ دے بیسن کو پا اخلا رنگا بیا پڑی شلو تختی دوا چھ لخت سخی کنا اگر یقیناً چھا دیر خطرناس پہ اجڑے اس پہ ہوتا ہوں نہیں لیا لیلی ویختی پہ اجڑا پہ ازمرو تر جنگ کئی در مریم رس پہ خود لخت کمال داو نو لخت خی سڑی سا مار بار مار آپی بیا پسے پہ چپر ہوں سو چپر ہے چون چپر لوانا کو مارم نمری نو لرگے خشی سڑی سرائی قال آلکیا اوی اللہ غردو دیا موسیٰ فالقانوی غردو دیا ناسا پدا منگرے و تسا چھ منڈے والے یو علم وی ما خوب بلد پا خوب کی ماو قتل چھے امام غزالی موسیٰ علیہ السلام نبی اسلام توائی چھے محمد علیہ السلام تا توی چھے زمان دا امت علماء دا بنیسیو دا پیغمبران پچانی ویاو وی ثابتی کھا وی نبی اسلام اشارہ اکڑا امام غزالی راہ کارشا وی چھے دادیان تا پوسکا نو موسیٰ علیہ السلام تیو تپوس کو نو غلط جواب انہر کو نو موسیٰ علیہ السلام بس کمڑا تو تعلیمی وقت خرابے ما تا توی یو غطب یو جواب را کرو کنا نو اغوا توی داتان چی اللہ تپوس چی وما تلک بیمینی کا نو تا خم لس جواب انہر کرنی قالی ہے صاحب اخ دیرو کنا اتو کو علیہ دی سمانا سمان آوشی بیہا علاغن دی سمان علیہ پیار ماری بر اخرہ دی سمان مطلب دیتا ضرور ہوتا نی موسیٰ علیہ السلام ہوتے چھے او تو ماں محبوب کنا اللہ نو مالی خوان رہا کسی ماں اس را خبری اگدو لی نو ادا امام غزالی ہوتا ہی انتظر ماں سے انتظر ماں دشمن تظر ماں محبوب نہیں مالا خوان رہا کسی را خبری اگدو لی شاہ الوڑا بولا ہے نبی اسلام سے چھو واقعی ساد امت علماء واقعی دو بنی اسرائیل علماء پشان دی پا درجہ کے نا پا داغی کی لکا پا مسئلہ بیانو لکے یعنی اقل پکشتے قال القيا موسى هو الله اور دو دیرو موسى نو اور دو ناسا بدا من کرے نرے مر تتا چے من سوت عرب کے ذکر جو 107 نمبر ایت کے چی فائدہ ہے صوبان بھی منگل توجیہ کرو اچے صوبان دکو چے او مقابل فرعون عدل تا حیا دکا شو چے مقابل موسی علیہ السلام دے تو چل تقی چ خپل ملگر تا اندر ملگر تا بدمعاشی مکوا کہ ملگر نہ غلطی وشی وا خیر دے دانا چھ ملگورو سر تدان بدماش شئے آب بیا دشمن تھا چکم نے آیات تھا دی کم تھڑی چھ پا ملگورو زان بدماش کئی دے پا بل میدان کو دے کمزور رہ دی آ کم تھڑی چھ ملگورو تھا زان عجز کی ملگورو تقی خبرو کو دے خیر دے دا تھڑی پا میدان پا بل میدان کو دے نا کمزور رہ دی دا نوٹ کئی کم تھڑی چھ پا ملگورو زان بدماش کئی دے دا میدان ندے دے با تختی رئیش ش لارو کہ یہ خیر نہیں اس خبرانا انو دل اللہ دے امداد کئی دے بلدہ دے نشی کمزور کہہ رہے دادان تا نوڑ کئی خان
قال خوزا وی اللہ انیسا دیلا والا تغب میرے گا سنوہیدو ادرا چوا او بگردم دیلا سرطا الولا شکل دیلن بانیتا وزم یادکا الہ جناح کا جخ کا خپل لاس الہ جناح کا خپل ترختا کریوان کلاس ہو مانڈا تا خود بیدار او بزی تکس بینا بید بیمارینا تنخواد آن خدابل لنرک میں تنکب رہا دید فار چو خودتا زمانگا دلائل لوئی خپل دلائل زمانگا لوئی لارشا فیران تا اقلاندے سرکش شوئے نو قال اوی موسیٰ السلام رب ورزما اشرخ لی صدری پرانزام مالا سینہ زما اللہ سینہ میں تنگی گی غصہ کی گم لے رہا ذکر پا دی مسئلہ کی غصہ چے داری نقصانی شوئے یو غیرت تے اگو شجدا شوئے غصہ دے غیرت نکھا رہا خوچ بیزا استعمالیں داری بات کر رہے ہاں پا کم مقبانی استعمال کے بیار ٹھیک دا رب اشرخ لی صدری ورزما فرانزی سینہ زما او آسان کے مالا کاردن نبوت زما اپراندی غوٹا دے جبی زما چی پوشی زما پا خبر باندی او گردو مالا یا معاون زما دالنا حارون چی زما روز دے مضبوط کا پدوان زما ملا او شریک کا دلہ ماترا پا کاردن نبوت زما کے دیر فارن سبیو کسی را چی پاکی بین استا دیر را کچے او قلع کی گی چی بل شروع کی گی ایادا او تالا دیر دیر بیان کا استا انہا کنتا منا وصیرہ یکن تی پا مبان لیدن کے وی اللہ قد اوتی تا سؤلکا فتجداد در کرشتا تا سؤلک یعنی مسؤلکا ستا اختلی شیوی اے موسیٰ ولقد مننا علیکم ارتا اخرى اپا اکثر اقسان کرو منگ پتاوانی واری بل کلچی واہی اکرا منگ کلچی الہامو کرو منگ پڑکی واچول منگ مورتا تا آچے الہامو آتا کرو وحلل اگزت ابن لسانی دا جبے والے غوٹا ہوا اصل کی دعوی مفسرین ذکر کئی ہیں وی موسیٰ علیہ السلام چی معشوم ہوں نرس درازی والقیت علیہ کا محبت امینی ورپسی انتالیس کے اللہ پتہ کی محبت چولو نو پیرون گو سنگ دل انسان میں ادھرلتا رائل دے اچت کا چیدے اچت گو دو دی گیر نونی سا اچھ جو کی ادھر کرا چاندے انا غی او دا خوی چرتا دا غیر او دشمن دے چاڑے راوستا علالو میں خد وطا دا اول دست کے پی علالو میں دا خو سوک دشمن دے اگر دے پس بیدا معشوم دے ننوی دا اجرب کے دا سی خطرناک دا خود لوی سڑم دا شانی شکولے اگر وطا دے معشوم دے اگر وطا دے امتحان بے والو کنا اگر پی او پلیٹ کے اور راڑا پا بلکی گلاب یا سرارا نو دوئی دا تیکی خدا نو دوی گلاب تلاس کو خواللہ جبریل لاؤ لگا ناغور اور تلاس کا اور چی خلیتا کا ما شمار خوکار را جی خلیتا کئیشے نو جب پاگی اس وقت دا اند جب اگا جب چیزن خوٹا گو نشوار بیا بے جب آسان چلی دا دگا ان خطا با نو سوال کئی چی خدا جب ام خلاو کے اگر فیرون کافر دخا لیکن گیر فریخ دخا دور گیره و چه موسیٰ را موڑی گیره اتلان خاگٹه فریخ وکنن نو گیره فریخ خودل گیره ساتل دا سڑی توب دا انسانیت نا دا سڑی توب دا گیره خرول دا خلاف انسانیت دا سڑی توب دا خلاف کار دیں گیره سر سڑی خکول اخکاری ابی گیره سڑی بدرنگ لگی خوا گنی کمو خال کو چی گیره نمی فریخی اگر پوٹوان پخوانی مو گوری او چی گیره فریخ اوز دوتا مو گوری چی سور خوان شپاڑ سو کالو اتل سو دا گیر دا ابلی اولک راولی چی خب میں کافی کڑی ادوار او درو او چا ایماندار دا سڑی تو دی کم کھولی ابتا دی کوش دا گیر والا کھولی بلی گیری که بچاو ہم دے اخاز کر دا لکان دا فارا نکوش تا گیر اخری لی نو کچار بانے بل سے شکو که نو خبالا نیشی لکوش چرگ دے دا چرگ کر کر دا چرگ کر کر نیشتے دا چرگ پلا کر کر رہی تو چرگا دا چرگ پیچان پا کرکرہ دا چرگ کرکرہ نہیں کنا کرکرہ پیدا نہیں کنا ادھا پاس چکن پیدا سارا نو تو دا کرکرہ لے دیکھا نو کبل چرگ اوکا دا بچ دا چرگا دا نغور آگلے نیولے بھئی دکا مثال دے نو اس چی علی گیر خرے لی ابل پی دوکا شا اچھ ساری بلولی پریخی آمور مور دوی تا نصیت کو چی بچیا دا لولی ویختری دا لرکا کنا او دا مور وی دا پیشن دے او تی خدای دی فیشن وی خوب آتی پا دی خود جانم کنا دا خورتا پو دا چوک را راشن طولتا خو خوی چی راشن سو کودای دی کر جنکای دی چی راشن چی تاوی نمانگ لدارا کن
اندو دا خدا نه دا دے دے پر کار ته زم ما دوی درا ک زم ما دوی بدیم خوښی یبقه قولی چې پوښی زم په خبره باندې وجعل لی وزیر می علی اوگر دو مالا یا معاین زما دالنا چارون دے زما رو مضبوط کے پدبان زما عملا واشر کو بھی امری او شریک کر دلا فکار نبوت زما کے دیر پار چپاکی بیان ہو ساڑ دیر دیر اس خودی واد بیان بیا با متوقع دنستا چھے اللہ دے جزن فاق دے او یادو تا دیر دیر انستا دے اولیت بیان دیر دیر کو انہا کنتا بنا بصیرا یکن یہ تو فہمبان لیدون کے قال قد اوتی تسئلک موسیٰ وی اللہ تذکر درکر ستا تا سوال غفتلیشی ویشی انستا و موسیٰ ولقد مننک علیک اب دکتر اقسان مکرو پتاونے اوزال یواری بل کلا چڑکی مواچو المور ساتا چڑکی مواتا غردولو انک دیتی چو غردو دا فسندک کی نو غردو دا سندک پا دریاب کی نو با فلیو القلیم نو با غردی دا سندک دریاب بی سالف کی نارا باندی نو با خلی دی سندک لرا یا دی موسیٰ لرا عدولی دشمنان زما دد دشمنان والقیت علیک محبتا مینی او چولا من پتابانی محبت دق پر درمنا چچا بلی دین اغبو چطولی ولی تسنا علا اینی ادفار چلوش دا ما پی فادت که اس تمشی اختو کا کرش روان و خورتان وی بده حال ادول لوگ وی دی آو خیم تا تالا من آتو چیزی مار بشد دکا چیزی اونی ویشنو فرغان وی وجنه می پیدا بند اسرائی دی دی خدی و تیدا بند اسرائی نی دا پتن لگ چی سوک دی تو چی خیر دا وی قرط و عینی لی و لک صورت قصص کے براشی بیائی وی چی دا فیو تو چی کافران خدو اللہ را لی فیو لا و احرام نا علم راضوا صورت قصص کے براشی چی اللہ پی دا بلی خدو فیو بند کرو نو یا لی پی تو چی کافران خدو را لی لائی پی نا غصا نو دی خوری و تاوی چی حال ادو لکو علا من یک فرو او خیم تاتا آغا توک چی دا دی مار باشی وی سوک دی وی مور بینا وی ستا مور پس لنگا دا نو یو کال بیا بلالو یو کال نا وی دما رو پر روز کال شو ان اغا بچ شوی دے حارون نون دے وی پا اغا دما دا مور پای دی وی الا اونی گوار پسی سپایان تور شو دی تیو تو تور شو چل ترانا ہندو موسیٰ دا مور آگی وی زمان سکار دے اگر ما ته کار کدل ته راولی مبتلا وته ورکوما او کنی راولی خپل کار وینو دما چې بادشاہ له خبر را نه بادشاہ تور دلات کو وی دا به ما مکمن وای خدی وته وی هغه پر تور مرا وی بچې دغه کیږي مړ نشي نو په خپل لاس وچت کړي په منډه ولوړې فرجانا کلام کله چې ته الله په دین کلک شوې ستا دشمنان متا ته په خپل لار په منډه راځي خان ځان کلک کا فرجانا کا نو واپس کو منگ تالا اللہ میں کہا مور تا دا کہتا کر آئے نو دیر پار چی یقی گی سرگے دے ستا پری دو اگا مجھے خپا نشی تا پا دے و قتل تا و جل دو یو کافر نو فاتن جے نا کا نو خلاص بین کو تار من الگا میں من الزم بھی خونے ویر کھا نا خدا چی زم بھی نو ویر گن دیدہ مودو دیبا چکر گناہ کرو کر دو ما خبر ٹھیک ہوا غم و غم دکا دو گناہ رو پارا دا خوش شرائط نہیں کھا نا یو خو چاہ دار اسلامی نو خو دار اسلام نو مصر خو دار اسلام نو دویم دارا چی ارادہ دا قتل نو موسیٰ علیہ السلام ارادہ دا قتل نو او خلاصی لتلو سورت قصص کے بس تفصیل راشی درہم دا چی اسباب دا قتلی نو پسو خسر مرینا پا چاڑا نو چی پا چاڑے والے ہو پا ٹوپا کنو ویشتے پا نیزے نو والے پا تورے نو والے انو اسی دا سر غم شے مودود اس طرح کہ بہت بڑا گناہ کیا تھا کہ انہوں نے ایک انسان کو قتل کیا بیار بمخ کی ہوئی چنانچہ جب بری دربار میں موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے ملامت کیا اللہ اکبر یعنی نہ بلی غرد دا دولی میں کہ موسیٰ علیہ السلام اگر ملامت کرو موسیٰ علیہ السلام مخ کے بعد اگر نے ٹھیزو دو وطل دیا رہا اگر نے بعد دس وطل دوینی دس بے اٹھر بے کچھ پرتک بے سور کرو اگر موسیٰ علیہ السلام اگر تو ملامت کیا تھا خوچا پڑے کہ چی فاما لذی فی قلوب زیغن چا پڑے گی چکا گوا لئی نفایت تبی نما تشابین ہو نو بس آگا متشابی آگا مانو ہے چکا غیر مراد بھی اللہ وی فنا جیناک من غم نخلاص من غیر تال دقام نا یعنی یو غم ہو چیو می ننی سی وفتن ناک فتون آزمائشونا میں کرو پتابان آزمائشونا دا آزمائشونا پیولی کرو
کار لے تیارو خدای پاک چوتھے نے کار رکھ لی نغمہ تکلیف رہتا تو بو رہی چھ سور لوئی کارو چاکڑی اگر ٹول دگا دی اگر ٹول چھ کم دی یتیمانان دی چھ دو وقت نے پی بوجھ رہا غردو چھ دو وقت لگا چھ سور پی تو بوجھ رہا دور دیکھ لکی گی اچھ سور ناز و نام کے لوئی کے حدیث کارو نے مور اپدار چھ خپل بچے تب آکئی نو ناز و نام کے لوئی کے اگر خپل بچے نہ سڑے جوڑا لگاڑی نو خد ایک لکی چھ شپی خوب تفری ندی چل شا بکارو کا دو سکول ہوں دو قرآن ہوں ادھر رو دیم چھ آرام تینا ہوں نکی گلو رنڈی مو رنڈی دی تفری ہاں دو وردش والے اٹھے مقرر کی چھ پنی ٹھے انکی وطن لگ وردش کے چھ بدن دیخی خدا نے جو دو گلو رنڈو کے لئے گلو رنڈو خواہ آخر تا غم نے تو وردش ہم نے وہ گلو رنڈو کے لئے گیا رہے ہو نہ خوب شتے نہ کتاب رہا سر جن دا خود دا دو بچو سرا مینا نا دا دو بچو تبایی دا یا وطا دو دشا تشو دو خوب چھ پڑتے دے سبانا دا گردو دو بیانی نلون تکلیف پر آولا فتن نا گفتونا ہر کی عاشق شد اگرچہ نا تنین عالم آست نا دکی کے راست بار میں باہر کشید ہر چاہ تو چھ عاشق شد انو ہر کی عاشق شد اگرچہ نا تنین عاشق عالم آست کرتون دنیا نازمی نہیں کنا خوچ عاشق شد نو نا دکی کے راست بیا نا دکی نہیں چلی گی بار میں باہر کشید بارو نا بوچھتے ہیں چونکہ دا خودیر لی تک دا خودیر لی مرتبہ را پیغمبری پدی کی تکلیبون دیر دی اندو وقتا نے و تکلکی و فتننا که فتونا فلبیس دا سڑے پی اللہ مرک دیر فارج دے پا پردی ما دا کدی دا خودی نازو نام کلوی دا کنا دا فیرون پا کور کو دے نازو نام کلوی دا دا چی بل کور تیو لے گا خدا پاک چل تا لی تکلیبون تیر کن چی دتا چی سبا تکلیبون برداش کولیشی دے خود بادشاہ جیو یو قسم ہاں مو بولا نو دے خود دیر پنا دو نام کے اور قسم خوراکون خکولی خکولی ہو نو اللہ و سردہ چرک فتن ناک فتونا امتحان کم بتا مانے از میشون مکڑو پتا مانے از میشون ہم فلا بیسا سینی نا نو تا درنگ تیر کرو چند کلنا پیالی مادیا پا مادیا نوارا کو بیارال تا پیوان دادا بانا موسا و سنا تو کلی موسا اتیار کرے مو تالا دفار دخفل دان دخفار پیغام در سول دخفل لارشت ارورتا زما پایتون ما دی ولا تنیا فی ذکری ولا تنیا اکامی مکا زما پا بیان کے وانا یعنی باب نرے وانا یعنی زما اکامی مکوئی زما پا با زما پا سستی مکوئی کامی مکوئی زما پا بیان کے اذهبا لارشی فرانتا انو تا دے سرکش وطوا لہو دا قول اللہ انا وینا نرما لالو خامخا چی دے پندوار دیا ویرگی قول اللہ اینا سمانا دا نرما وینا نی حق وطا مو بیانا اسرکش نی حق وطا مو بیانا چی سرکش پاتی چی نانا لحجا نرما استمارو خبر باقا کے اچکا ماوی چی اللہ الہ الا انا انن انا اللہ لا الہ الا انا فابودنی خبر آقا نا فالبتا لحجا نرما اول کی لحجا نرما نا ادو الہ سبیر ربی کے بالحکمتی والموت دل خانہ دو جادل ہم بلہ جادل پہ کیوں رہ گئے دارنگ موسیٰ علیہ السلام بھی امک دیر چھو وینی لازنو کیا یا فرعون مصبورا تو گمان کم پلا ما موسیٰ تیتی لانتی سور بنی اسرائیل ایک سو دو کے ایک سو تین کی تیر چھو تا لانتی دا نرم ہے نا اول کے نرم دا آبیا سختی دا اذہب آئی لہ فرعون لارشی فرعون تھا انہوں تا دے سرکشو تو آیا وعدتا وینان فقولا لہو قولا دا قولا نوال روڑے مبعول لہو فقولا لہو قولا نوعدتا وینا مبعول مبعول فقولا لہو قولا مبعول مطلق روڑے دے دا قولا رفارا مبعول مطلق چراشی دا دیسو فائدی وی یو دا چی ایسال دا فیل کی گی فائل تا بیدار دی بخپل باوتا ہے بیم دار فارد استمرار دی پیلی چی او در بنی بیا باوتا ہے بل دار فارد استقمال دی پیلی پورا پورا خبر باوتا کے حال باتا لینن لہ جان آرمان لالو یاد تذکر ہوں خامخا چی دے فانوالی یاو یری گید اللہ نا وی موسیٰ علیہ السلام ورد دنگا منگی ریگو چی دے بس دیاتے ہو کم بانے پنگو دیاتے ہو کین بیان بوانوری او انیتا یا بسر کشیو کی استاپا کی اللہ
قال وی الله میری گئی ز تاثر ما اور ما ستاو خبره اوی نما ستاو حالت فاتیاو نو لاړ شید تا یا لاړ ال تا نو ای دوار ان رسول عرب منگا صدرت نو پری دم تر بنی تر تیم گو تا دین بیان کو ا سزا مور کو دیتا ا سزا مور گئی چی راٹنگ کڑی دی رودش پپی کار نہ کر لگے من تبری چ اللہ کتاب تا بیان کو شل قران مولیان تو چو مولیان دیکھو تال فخر کڑا خلق نو پریگر چی مونگو تو قرآن بیان کو کنا ولا تو عذبا اصدا مور کوئی دیتا قد جناکی بیاتی میرا دیکھ فضا اکتر اغلی اتا تا بدلیل باندرا ستانا والسلام وعلا ترغیب و ترہیم اب چاو دید اللہ پاگا چاوان شی تابیش دا دی دایت چی سوک تابیش اگر بچ دی نور غرق شو انا قد اوخی لینا اقیم منگ کیو پتا اکتر وحیش دا منگ تا چی انا لعذاب اکن عذاب چی فالا من پاگا چا دی کردو چی تکذیب کد اللہ رکی اتوالا و اختد اللہ رکی تابنا قالا وی فرمان فمار ربکم یا موسیٰ نسوک در افستا تو موسیٰ ساس پارن کے سوک دے تا دوڑا چا در کردا نو قالا داو تتا اقا اقسان تیز بادی کنا شستا رب خودی ما توا چی من انا رسول ربک من ساد رب استا دیو نو ستا رب سوک دے ستا رب تا لوڑا ما در کردا جواب تا گورا قالا وی موسیٰ ارسان ربون اللہ دی رب دنگا آداد آتا کلشن خلقو چور کرد اروشی تا جوڑ داغ بدن داغ لازون اخپی خلا سمہ دا بیوتا لار خیلی دی جوان تی رولو مطلب اول اخسان داغ داد دی چاگ پیدا کرن اب بیا داغ اخسان دی چاگ ما تا چل خیلی کاغ مال خلا نوی پیدا کرن نو آر روڑای پس خورا اب بیا سمہ دا کاغ بیا ما تا چل نوی خیلی آدھ دی نوڑای دی چباولو نوستا نوڑای بما سنگا تیرا کروا فرعون او برباد کا دیتا ہی ادایت عامان قال فما بار فرعون لڑا اور فرعون بل ترت دی فرعون جنگ جوڑی قال وی فرعون فما بال قرون اولا وسد حالت پیڑو رنبانو امک کچی من دی بار کتو ہے تا چوائے چوہ السلام علامہ تبالو دا بچاو اگل دے دا چی مخ کستا دی بیان مخ کی مردی دی بار کتو ہے وکتونگون سڑم گوی چی مرا گاو جہنمیان دی نو بس فرعون با خاندل منگا دانو رو فجنگو خودی پر موسیٰ علیہ السلام دا اللہ امداد و سرو کنا قال علم عند ربی وی موسیٰ علیہ السلام علم دا گئی تو مارب سکر فی کتاب و علم دا اللہ کی اگا اللہ تا فتح ہاں کتا تا فتح نو توا کہ جہنم یعنی وا لازل ربی نو خطا کی تو مارب سو مطلب کچر عمل جنت کری نو را اللہ نو خطا کی جنت بیلی گری کامل جہنم کرے اللہ نے خطا کی جہنم سے لے گی البتہ ولا انسا ان پریگ دی اللہ تو محمل بے امر نہیں تو امر نہیں ہوتا کڑی دا نو کچا ملے بے جنت تلے کچا نہیں ملے بے جہنم تلے اب باقی کو تا تے پتہ ہی نو تو واشی کم رہتے لی سڑی نے چل خطا کر اللہ دی آغا داتے جا لکم الارض مارا چی گردو لے سال فارد مکا مارا فارش اور وزرک لگو اب روان کری تعالی پر الہ رکھے و تلکات لکم فیاتو بان اتیار کری تعالی پر پدی اس مکہ کی لاری پی غرون کی لاری داری وان دل میں سمائی اور آئید باران باران نرابات ہم پدی باران پدی عبوتا ازواجن کسمونا من نبات شاتا دا گیگان مختلف ہونا خورئی اوسکئی خورئی ورعو اوسراوئی انامکم چار پایان خفل یقین فدی بیان کی خامخا دلائلی دا اللہ دی اوالی لے نوہ نوہ دا فاردہ اقل مندو نوہ دا نوہیتون جمعنا مانا اقل یعنی منا کون کی دا غلط خبرنا چاک چاک لی اشرکیت کا لکی بیدات کا لکی منا خلقنا کم نریز مکنے پیدا کرے تا تو اپا دے کے بوا پس کتا تو آدین ابا عباد ساتھے وارے بیا یو علم درشے سید ابن جبیر رضی اللہ عنہ رحمت اللہ علیہ دپتی اول حجاج ابن یوسف دغراو سپایان چی دیور سی گرفتار کئی رای والی سپایان لار دیونی سر روانی کو نورا اوستو بسری تیرا اوستو بمانس کی پینس شپگو سو میلا لار وان نو دش یودا کی شپر علا دی نو آقا دا کی او راہیبو دا راہیب جنگڑی تا دی لار تیتا شپو کو چی دی لار راہیب و تا برناس با کوٹا راہیب و تا دا سو کئی ویچ بر راو کئی اوست با ما خام دے
ادین اباد دلته کې بیا یو زمری او زمری عزیز دلته ناسي نو نقصان نه درته نو سپان خو منډې روختل اسید نه جو بیر ور رضوی یو دوه کاته موږ کوم یاد راخی جما هغه چې موږ شروع کړ ازمری ازمری دي کرالي ازمری چو قتل بوی کا ازمری نو جوړې دا خپل مخ د په دی خیخ په باندې ازمری کې غوړه ازمری چو ماده ناغي خپل مخ د سید نه جو بیر پر بل تر باندې نو چې کل دې رکول سید نه ای بر خپل مخ چت کو بیا قیام تو نه بیا ول مخ نه برنه ترای مون ګور سپان و ته چې دا سوق دی خدا له خو مين چت دا دیول راهي پړ کې سوچ کئ چې دا لو متی دې او تعبیر صحابیم نه دد دا مرتبه وا نو چې پیغمبر نه کا مرتبه اس پایان مریان دی خیر چې د مونږ کو دې براو خط از مرو خود دغه غونه ده نو اس پایان او ته وی چرمو کو تعبیر راغلو تا مونږ بوتل ال ته دې استاوجل دی پری دې خدای غنه حجاج بن یوسف نو دا ته وکا چې تم تختا مونږ دک مونږ تشلړو مونږ مونږ پری بی مرګا وای چول تشلړلې بس تم له جو ملګا مونږ مونږ تختو نچارت کیږي دوته نه نه تا ته څو دغه نو کرا نه کنه و تا ته تر واده کړو وی نه نه ما به بوزي بیا به ګور چې الله څه کوي وکیږي دوی ته ډیر مې نو ګور پری دی نه وای ک پری دی مې کنه پری دی څه کوما چې بوتل یې دلته هغه ته استانو ته دوی ته سعید نا ته استانو خو سید شقی انده او ته د ما فلار چې کوم استا نه ډیرو خیارو هغه مالنو یعنی سید نیکبخت او شقی او بدبخت ده وې ته خو نیکبخت انت او بدبخت یو د فلار زوم د فلار منو جوبیر نو جوبیر ولې کیږي مات ځنه او ځای کوله نا ته چې خو جوبیر او کوسرو سپلار نو خیر هغه ته جوابونه ورکړي بیا نور داسې ته پوزن ته کړي د ډیر دلان په بار کې ان خیر د جوابونه خور کړی خو هغه لا جواب کړی دی حجاج بن یوسف د خبرو ډیر تکړه و هغه لا جواب کړی هغه بیا دا ته د مړ کړي چې مړ کړه نو د مخ قبلی ته واړو چې لالو یې د مخ قبلی ته واړو او وی او من حیث خرجت فولی وجه شطر مازی حرام او حیث ما کند فولی وجه کم شطر کم دا چودتا نواړو مخ په تردوی ته مازی حرام اکم دا کچی نو واړو کم دا کچی نو واړو مخونه حجاج بن مخولوی نور خاطه ته کوي چې مخول نور خاطه ته دوی ولله مشرق والمغرب لله مشرق والمغرب فانما تولوا فتماج الله حجاج بن مخول از مکه ته کوي چې مخول از مکه ته غندایت وي چې منا خلقناکم وفيها نعيدكم ومنا نخرجكم تارة اخرى د دې مکه نه پیدا شوه به پیدا کړی دینه پیدا شوه ما دې کې بازم دینه بارو زم حجاج به مړ کړي حجاج چې څنګه مړ کړه هغه دور ویني لاړې چې دور ویني سندا نه مو دي طبيبان راوغتل طبيبانو چوکتل نو طبيبان او ته وی وی چې دې په مرګ باندې خوشاله دې په مرګ خوشاله دغه د وینې دې له ټول راځه مشو د خوشاله نه چې تاسو څنګه لاړ هغه په پړک باندې ورته شانته دې چې مړ کنو بیا حجاج داډي رضیا ته غلطی دي شو هغه بیا خوب نه کړي جب ود کیدن دې وته خدای را اوسه بچي وله الان کې غیر دې چرته خو دې وته خدای په خوب کرا اوسه هغه بچي وله ډیر لږ رات بعد بیا مړ شو او چا خوب کولی دو چې څنګه چلې و نور د هغه سرور ته علماء وجنو و نور د فار خدا یو دل دغه شو د سید بن جبیر پر بیا بیا امر بیا بیا امر منا خلقنا دغه سید بن جبیر د قران کریم لوی مفسر دی ډیر لوی مفسر د قران عالم دی غه خام منا خلقنا وما د دې مګنه پیدا کړی تاسو او په دې کې تاسو واپس کما ادینه بو با تم تاسو واره بیا ولقد ارناه اتنا اوس د قران عالمان څوک مړ کی دغه به بدحال ګورې واشه مر بشی آغا خو اغلا خو خوش مر خواتی مشته مر خوشته آغا خو خوش چی پا دی پا دی مثلا مر شی زن ملگیر بلا شی مر شو نسا نکتانو که وجه چا وجه وجه لیا نتا پوز که بڑیر پا بد حالی سا ولقد ارینا و آیاتنا پا دا اکترا خودل مند او خودل مند تا پل دلال کل آتول فکذب آبا دی وجه نمانگو چی مسلمانانو سوچ کوئی تو قرآن عالمان سر زیادہ مکوئی
خدای همه که پا مصیبت باوری بیم ولقد ارناو آتنا فتجتر خودلو مغتا خپل دلائل کل آتول فقط دبا فتجتر اخودل مغتا دلائل خپل طول موسیٰ سامت وصل فقط دبا تجذیبو کس دلائلو وابا انکارو که دمان اللہ قالوی فیرون اجیتنا آئے تراغلے مغتا دی فارسی وباس مغتا ملک دنگنا پا جادو پل سرام موسیٰ نخام خارات لباو کتا تا پا جادو پا شاند جادو ستانو کردو پمین زمانگا پمین ساکی او وعدا خلاب بنکو دیواری منگا نتا مکانا سوا زائے برابر تا زائے برابر تا یعنی چی تا تا ما برابر یو ماتا پمین سکی یا زائے اموارا قال موادکم ویم او موسیٰ زم وخ دا مقابل ساتو ایو موزینا رزا اختر نها دا اختر فرز خلق خوشحالی کئی حق پرس بک مقابلی کئی اکبرز خپل ځان په دوله ګولی دا د اکبرز اختر کوم را دی چې مسله خور شي د اکبرز اخترونه نه دی دا اکبرز اخترونه هم دک کدی چې دې مسله بیان کی او مقابله په وکړي دک کدی دک او ان یحشر الناس دخا او دا چې راځو مې چې خلک وخت ساخ کې په ګڼه کې دغه دخا دا نه لسه په یوټه مې چې خلک راځو یو د اختر چې خلک چوټي وي موسیٰ صاحب خکول و خورکم اب بیم دا چی وقت دا ساخ وی اشراک بزی یو گنٹا یونی و بعد چی کم تیمی لکن نه بجی اتا نه بجی چی خو خلق ویخشوی بیا چی طول خلقی وی نی فتو اللہ فرعون نوگرد فرعون نراجع میں که خپل تدبیر ساحرین راستا سماتا بیاراک پدی خپل تدبیر سرین ساحرین سرین قالا هم موسیٰ وی دی سایرون تا موسیٰ وی لکن وروک شئی لا تطر اللہ کذبانا مجروری پا اللہ باین دروغ فاوسخت اکم بی عذاب نوحلاک بکی تاپیو عذاب سرا وقرخا من ابترا فدکتر نام را رہے آچا چی جوڑک پا اللہ باین دروغ فتنازو امرم فتانا خردی مانا کئی فتشاورو نمشورا اکرا دی دخ پل کار فخپل منز کی واثر انہ جواب فٹے اکرا جرگا را دی بی سیٹ تلاڑ جرگہ کئی یو وطوئی چی دا خدا سڑے حجرے دو جادو کرنا ہے جادو کرنا ہے دوڑا چر دا چی پیغان ان بادشاہ ترہ مقابلہ کئی یو تن دے یو روز دے دا جادو کرنا ہے دا پیغمبر دے آکر ترہ مقابلہ کرنا غرق بشے نبل وطوئی چی مقابلہ نکوئی نا چی نکو فیغان ہمانگ نپری دی ویوستو کو نبلوئی چی دا تے بوکو چی مقابلہ بوکو خو بس خبر ختم شو دے پوچھا فرعون پوچھا بیا ہو دے پیغمبر نے دا او کچر دو گٹ دا نو بیا پا دیمان را رو تو لی بس ٹک دا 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 سلا را لا یعنی دا آگا دا دے کی انابت دو شیان دے چی سڑے زیادت ورا لی یو انابت ایو ادب چی سڑے کی انابتی دا قرآن او دویم پاکی ادبی دا مشر دا کشر ادب دا امیر دا مامور ادب نو دے قرآن دا کولش گورن که انابت پکنون که دیر ادب پکی اده که در اللہ در کتاب شوقی نیشته نه بس قرآن دکی یا شوق پکشته لیکن ادب پکی نیشته در مشر در کشرا در فدین پو اجازه سو اما سنو اما انو اغم قرآن نیشته در کول یا ساته ادب دیر لازمی در گره خواه نو دی راغلی دی فتنا دو امراما نو مشوراو که دی د کار پر پخبل ما بین که اپا دوکر جرگا قالوی دی ان هادانی ان مخفف ان مسقل ان پا ما ده ان عددی دلیل سے شده دلیل پا خبر بانی با لام داخلی لساخران یعنی ان هادانی لساخرانی یکرن دادو آجاز و پا دی اعتراض راگی چی هادانی دا خو مرفوع دے ادا انا اسم چرے دا با ہمیشہ دا فارا منصوبی دا انا حاضین پکارو دا حاضان را غلی رے نسو کوئی دا پا پلانکای جبا کی دا سیو نگ دے شو القرآن دیر حسان مدیدار کئی غوائی وی دا قرآن دا نحوی دا قیدی چی دا کلی نی دی کلی دا اکثری دی دیو جنا کلا کلا قرآن کریم دا قائده ماتای دا دیده پارا کرن دی
چې قرآن له چې به کله درس ده دغه راله نهویانه هغوی به ډېر کرکره کې ناتو او هغوی ته دا ویلي چې دله نهو نور دي د یو تشې قرآن زده کړی دی نو هغوی به چې راغله ن شهر قرآن ته صفته نو هغه په نهو باندې رد شروع کړه د نهوې دا اصول به ولا مات کړه نو هغوی نه به چل خطا د مولانا صاحب یو استاد اوس وفات شه الله دې وبخي سرکای مولوی صاحب نو دی وایي دیو قبلو خو ما ته چاوي چې دی وی چې زه راروان شوم نو ما زه به دا اعتراض کوم دا به کوم دا به کوم دا به کوم په ده باندې ویده که ما بات چاوي چې په دې صورت کې ما هغه دغ اعتراضونه جوړ کړو نو هغه چې رابلم بیا طالبان و شیخ ته چټو چې پلان کې نحوي راغلی یا فلان کې منطقي راغلی فلان کې فلسفي راغلی وی چې هغه دی لبه ما کوم اعتراض وایم هغه به هغه حل کوم چې ما به کوم اعتراض جوړ کړو هغه به هغه به حل کوم ما چې داسې چل دی ما خو بړه کوي چې دی به زه ګیروم په دا کې هغه به چې ما به هغه ځل راغلم نو که دا کې به هغه اعتراض هغه حل کړه په خپله باندې نو اصل کې د سر به نه وي د قاعدې دا کلي نه دي ښه چې خامخا د کشان به وي بلکې دا اکثري دي کله کله د قاعدونو خلاف راشي لکه دا ان هذان یقینا دا دواړه خامخا جادوګر دي یا ان په معنی د ما نافیا نو بیا لام کې دا لاثارن دا به الا په معنی والی ښه دې له خیال وکوي وی لیکي پوه به شي بیا چې کله بل ته وکوي بیا پوه شي ما هذان نه دا دواړه الا ساحره مگر جادوګر دي یا ان په معنی د نام د نام وی دی نام او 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 دا دواړه جادوګر دي غواړي چوبا دي تا دو ملکستان په جادو خپلوان دي وا دا به اولاد شي په پلارو چارو ستاسو به تر باندې دو معنی لار چارو ستاسو به تر د دین دین دل روان کی دین دل روان کی لګرو تر راضي چې دین روان نه ها دین روان اول غاړي لګا صورته مؤمنو ګورې تاسو آیت نمبر 26 وقال فرعون اے فرعون ضروری تریما چې وجن موسی ولیدو ربو ارام دیگ خپل رب دیاریگ ما ایو بد دیر دیر کن چی بدل بگی ساو دین دیر دین را نہیں او ایو در فیل ارد فساد یادا چی خکارا بگی پا مصر کے فساد موسیٰ تا فساد جوڑو ایلا شیر را گلے او یاد طریقین مراد د دنیا غلاری ته استاذ خکلی لاری چاره غسه و بادشاہی دنا غسه غواړي وا ذبا اولاد شي په لارو چارو د دنیا ساتو به تر وانه د دې تای سور دیونس وګورئ سور دیونس آد نمبر 78 دی 88 دی 78 قالوا يدي اجيتنا اترال من تالت فالتلفتنا بفرت وعلى من غاما داغ دينا چوند لن فهم من خپل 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 مشران وتكون لكم الكبرياء في الارض اشي ستار پر مشرت په مصر کې وما نحن لكم بمؤمن فوشتي قالوا يدي ان هذان يقينا دا دوا جادوگر خامخا جادوگر غوار چوبات تاسو ملک تاسو یا ندی دا دوا مگر جادوگر دي یا او او دا دوار جادوگر دی غواړي چې وباسي تاسو ملکستان په جادو خپلوان وي هدا به لاړ شي په لارو چارو د دین ستاسو ښکلي باندې دین لوانې یا لاړ شي په لارو چارو د دنیا ستاسو ښکلي دا بنګلې د نغسل غواړي بادشاہ د نغسل غواړي دا دین یې چاته وي او دا دنیا چاته وي دین مولیانو ته وي چې مولیانو دین دله خرابوي د کار ملک یا څه دین څه مولیان یې او څه امیان یې کنه او امیان ته و دران چې تانو وزارتونه اخلي سور لوی حرامي ده دا فرعون څه نمبرونه حرامي دي د معنی ده سیاسیان د مخې څه دی فاجمه وکیدم نو یو کوي خپله تدبیر یعنی د اجماع څه ته یو کولو ته اجمو یو کوي تاسو خپله رایې ثم تصب بها راشي سب په سب باندې ویروي وقد افلح اليوم من استعلى په دې سره کامیاب نه راځي اتوک استعلا چې غالب شه وې دی و هوسای مان تل خیا دا اوس آداب دي
یا خو اور دو خپل داو یا وشو منگا اول دو آغا چان چه غرده خپل داو یا او غرده من تجار دو که وی موسی ارزان بلکه او غرده نوی غرده فیدا حبالم ناسا برا سای دی وغیسی او ما اولاتای دی یو حی الوی الی پا خیال کرار دی موسی ارزان تا دو جد جادو دی نچ دا مندی وی او جذبی نفسی خیفه دا موسی نو پتکڑا ایارا پا پوٹا کڑا یارا موسیٰ آدم پڑک پر کی پاو جسا فی نفسی خیفہ دانا نو پوٹا کڑا پڑک پر کی یارا موسیٰ علیہ السلام پوٹا کڑا وجس پڑک یارا را دی نو یارا خو خام خاصری را دی یار پزان نو آ یار پدیبان وچے آسے نچے را خل دی نو متاثر شی آواز نچے دما دا لاتی دی وقت دی اللہ پی حکم انو کی نو دا بزمان دین تا نقصان را دی یار دی وا وی منگا لا تا میرے گا تے دین پتہ ولا گیا یارے پد پزان نو یارے پد کوا چ لاٹو نہ سے چ خلق عبرت وا دی وی من میرے گا ان کان تر الا یکن تو خاص تبع ال غالب والق ما فی یمین کا غرض اغت ب خلاص تا کی دی تلق نو غرب ب کی اغت دے جوڑ کڑی دی انما سنو یکن اغت دے جوڑ کڑی کے سایر تا تدبیر جادو کرو دے انا کان وی ش جادو کم ہے تو اتا کم چراغل نو فاروق سہارتو نو غردل جادوگر سجدہ کون کی چاو غردل چاو غردل چاو غردل اللہ ولی غردل دا دو جی یو پک انابتو چرا کد کون پڑشو اندے منگا پیمان راڑو زدیان نو چرا کدے پڑشو منگا بیا مقابلہ کون نا راسی نو آوز خدایی یار کدے پڑشو مخالفت برای مخالفت کئی اگر بھی کہ دمان پرشن بیا پی ایمان رہو گی مجھے پک اینا انابت ہو آدویم دا ہو چی ادا بھی کڑے دے والا چی بس تاسو گردو یا کزمان گردو دکھا دیکھو دو بادشاہ دیکھ بتے جی وہ رامیدان تشا رامیدان تشا دو بادشاہ سڑیو کنا خو دی اگاو نکڑا دی اگاو نکڑا دی اجزی اولای موسیٰ کتو گردو تو گردو کمان تو من گردو دی دو شیانو دار آدھا کڑا نو تم دا دو شیان دی یو انابت دا اللہ دی کتاب شوق آدویم ادب قرآن بتازدہ شی اکی یو پکی کم بیانیش دکی دکو راسی بدان کڑاوی فوالق یا سغر سو جانانا نگر دو جادوگر سجدہ کون کی اللہ تھا ہوئی دی آمان اللہ بی ربی موسیٰ حارونہ موسیٰ منگ ایمان رہے پردب حارونہ موسیٰ داد حارون موسیٰ نو والی اخری دکت ددائی نو تا معرفت شو مشی تا تا چارا قرآن خیر دا غنون باخلی بارے تا تو بوری من تا در روزی اشه القرآن سو دل ممخلما سو دل تا تو نن ما سو دل اغسی یو لس دل خمین ترو تا اغسی الاخو اخلا فاته نو دقر هنگی دا خپل استاد دا خپل مشتر نو باخر ای بیان دا چه کلی کو ما نو دی کم زما شاگر با نتا درس پنج پیرا ما با نپری خون درس که ما نبا دا ما تا با نکی زما دا ترکا او دل تا نخو چونکی منگا لونا او دیان تلیم نشو نو زمان ملگر دی نو دل چکا لکه اوزم دی ملگر که ما دور شوکا چوله دا پنج پیرا چه دی پڑه که اوزم شوک دی ولی چه آلتا ما دا این قرآن زکره نو دل شو القرآن یا دا پنج پیر دیر بیاد تاریکو نکم پا دی من منس که دی دی پار چه دی شوکا دا غا پیدا شی که فرد که من نیون آلتا نا بیا کول شی او که او سره او داتی چه زمان نوم ناخ دی زمان شاگر دی دا غا نا بسوک سک دکی آداغ ملگری بیادل تا بیاراتلی هم نشی داغ ملگری رسنگ راشی اگو پا کال که اتجار زمانو نیه غسته پر وقت که دریسالور در دخپل نمخل دو استاد دالا بانده استاد پا ملگرو بانه با داغی اثر رازی دا آنا چه تا پا کال تیر چه تا دخپل استاد نوم با نخلی من دخل که درسو نو رو شیخ نوم چانده غسته دا دیو دایی پا درس ایس برکت نشته ایس برکت نشته او من در من د خپل استادو دل ته پدې ده کې باز نه نه دي چې هغه په هر ځای کې زمانو مخلي بلکې هغه ته پدې باندې وته مشکلات هم جوړ شي چې د خپل استاد بیا باندې مخلي اند خپل کې دای درسونه ګورم په تنګي کې زموږ شاګردان دي نو هغه الته او تر دای ماما ده نو مینا خپل څوک ده او مشهور یو ډیر مشهور سړی دی ده انو هغه پدې جنگو چې ته د دنو ولې اخلي د نیکونو ولې اخلي نا و توی چه دما نیکنم آقا خلی کنا زیاد ولم د نیکنم آقا خلی کنا اما خو نیکن است نیز ذکری ما و داغن است ذکری بی ویدا بناخلی اگه وقتی تو بعدا باخلم ما ویدا بناخلی
ویدا باخلما نو دا غی په درد کې دور الله برکت اچولې چې چلس کلان او دګین بر شل جی دا چې شلی درن په دې په خور کې دا زنانشته چې غی زمان ډیر اخلي ک کوارټر باندې دی ک په ورثک روډ کې دی ک په کوټلی کې دی کوټلی کې دون خدای رسونه دی درن کې دین بار کې دی چا پیر چې دی ک نو غی زمان مون اخلي دا غی په درد کې برکات هم دی ان غی زر خپل شاګردان ټیک ټاک راځي او چې کوم سړی دی خدمانو اخلي خو په خبره شیخ خان دی ټوله شیخ خان دی نو شیخان شاګردان دلته نه راځي نو فائده څه وکړه زه به ول هلته سیټ کوم ځکه ته خو نه شي کول دا ما ته پا ده که ته هر توکې دا شم درته نه شي کول دا ټوکې نه دي په دې کې ډېرې خطرې دي دی چې ته وایم دا شی هېڅوک نه شي ویلی دا ما ته پته اچا که چا کلی هم په دې پوهېږي دا ډېر د خطرې درس دی خو زه خطرو مطلو نه کوم چې سیه به کېږي که نه چې دلته راغلی زه له سیټ کوم ته خو یې نه شي سیټ کولی ته دلته راولې چې سیټ کوم دا لا به بیا ته وګورې بیا به سیټ ته خو نه شي ته به تش ترجمه ته په ترجمو خو څه نه کېږي دا به ته سیټنګ په قرآن باندې هغه بالکل سیټ کوي چې هغه داسې نغمی شي د دې غړ دې غړ دې غړ بیوې چې په کوم طرف بیږي چې پړک کوي دا غمی کټای کې کار دی ګټه غټوله یو ګټه ده خو چې صحیح جوهري هغه صحیح ګټ چې کیږي هر طرف د جدا جدا پړکونه کوي دلته موږ یې په قرآن داسې سیټ به کوله چې دمه چمک چمک دې پله دې پله پله او که تو ته لګیا ستا به څه درځي اواز به درته ښکلی کړي خو ته په څه پوهېږي اور کے سار سجدان نوغر جادوگر سجدان سجدہ کون کی قالو اذی آمنا برب موسیٰ برب ہارون موسیٰ منگی مان رہے پارون پرد ہارون موسیٰ علیہ السلام بل پدی بانے یو خدا شنسان سیخ کا رکھا بل پدی ہارون پر موسیٰ بانے پدی نوم فرغان شلی دو چونکہ دشمن بشلے نشال قرآن پر نوم بانے دشمن شلی گوسو ماں نو چې دشمن دې سوره اوشتو در به ثوابي انده وای یره خپه بشي نو خپه که کنه قال امنتم له فرعون امنتم له تاسو ایمان را په دوان قبلا اذن لكم مخید چې جاد کوم تاسو ته انه لکبیرکم یقینا دا موسی غټ استاد تاسو هغه دې چې خدای تاسو جاد دست دې ارام دې ته وګوره دا تاسو استاد دې او دا تاسو په خار کې چې کوم نه تدبیر کړو چه منگا دے با لڑشین دے با سر پا جادو مقابلہ ہوگی جو لگ پیروان لگ جادو ار دینا نو دے با منگا راو لیمو بطران شکست کو نو دا ملک بطوالو ہاں دا تا ہم چل کرو سر لی حرامی دے فلوقات کان آئے دے کو اس پی دا اولی دا چلو که خلکو لڑکو غردائی چه دا دے شکست قصدانو خوڑو اس پا دے دباو غردائی چه دے لگوی چه دے دباو کراشین فلوقات کان آئے دے کم وخام خواب پری بکم لاتون ساتو اخ پی ساتو من خلافینا دال بدل ولو صلی بند نکم اخام خواب پس سلائی بکم تا سیجودون نخلی پس سانگا دا کجور کی ور تالا من اخام خواب پو بشتا شای تاتو ایونا چکم دنگ نا دیر سخت دے پس دار کول کی آمیشا پتا بولگی اوی یرول لیکن دیب ایمان تا دا پتا نیشه چه تروس آئی که ایمان نو دیگه اتا دا چه این لنا اجرم لباجری او چی مان او دنا چې ځان قربانی بیا کنا او څه دا ګوره قالو دې لن نو سره کالا ما جانا هرګ نو قر کوم تا پاما چراغله مون تا مل بین دلال وا دیو نا ولذي افاغ تا بن فطرنا چې مونږه پیدا کړو فقد ما انت قاض او کا چې سکه لا زاد د تانیدار ته تانیدار ته مو دې ته تویل دې شاته انسپکټر ته د تانیدار ته دا هغه رحمی بادشاہ ته وی چې ماشومان ترس نه کوم د خدای توپ دا وی کړو او چا وته وی دی چې د دوره مور کړو چې له لګول و ک کال تیر کړو دی یو صد مسلمانانو خو ایمان صحیح رته ته کوشه دي نو سری کنا کله چې یره در کړه په دې پوش ایمان نشته کنا اړې اړ ته ایمان دا شوی فقد ایمان تقاد نو کا چې سکه لا زیاده ذات سکول شي انما تقضی حاضر حیات دنیا یقین تب وکړی شي په دې ژوند دنیا مړ به هم کې بس شیخ القرآن ته یې په توپه بدلوم شیخ القرآن وخاندله ای ڈی سی صاحب هغه صدا راته واوروه چې هغه مخکې چانی په توپه خلک الوزولی شوي دي علما په چونه کې سوزولی شوي دي په کړیو ګرمو کړو کې غردولی شوي دي او داشان په منګودو د اوسپنې د غوښې شکولی شوي دي ښه او عرب یې خوښ ما ته هغه څه داور چې مخکې چانی ورکړی شو کېدی شي ما ویرې
ما پدی میرو دای موتای نور بت سوکی نور بت سوکی انما تقدیر حیات دنیا از حیات یقین تکورش به جون دنیا مردم کی نمرد سی وقت نه شی کوله کنا دی بادران تو گورا کنا دا تسجید ور کی تا تا ما تا قران ان تو تو میریگی کلا کما تلا کوا اکمر شو استا بگس تا وانده خو الله جون در کړو کنا که کور نه دا کور ستا خو نو که کور نه پاز الله درکه و دې خلی کنه ولی ریګي کلاک مثلا کوا ظالم ته ظالم وای فقد ایمان تقاند انما تقضي هذه حیات الدنيا تب وکړې شي په دې ژوند دنیا کې بس سوا خو نه شي جهنم ته نه شي لګل کنه اكو مثلا ونه کوم جهنم ته مې الله لګم دا غنه ریګم ته نه ریګم ان منا برابنا یکر منگئی مانوڑا پر اکفر باندی لی اخترانا خطایانا در پار چه بخنو که منگتا دو گناونا دنگا او دا آغا چه تا زور کرو منگ پا منگ بان فاقی باندی نجات من دین ثابت شد چه دی دا مقابله نکول خود آغا دیاری کرو والله خیر و بقا والله دیر غور دا میشا اینو دا تاتیما بیانی ساحرین دا کلام دی کلام تی خور دا خود دکی کنا انه شان ده من یعترب و مجرمان آتو چراغ را خپلتا پا حالت ده جرم کی حالت ده جرم سره اچه مسئله بیان نکڑا مجرم سره تو ای چه مسئله ده ظالم بادشاہ مخی بیان نکڑا فا انه لہو جہنم یقین دلر جہنم نبا مری پا دیکیا نبا جوان ده خوش آلی و من یعتی مومن آتو چراغ راگ اللہ فضا سیار کی چی میں چی پدا سیار کی چی ایمان والو بادشاہ تی مسئلہ بیان کرو قد عامل صالحات پتا اکتر عمل کرو نے مداخدان دیل درجی اوچھتی جنتون دا ہمیش رائی دی ہمیش گرائی دی بھئی گوا لانے نوالی ہمیش ابھی پدی کی او دا بدلا دا چاچ دان پاک دست استاینا بز دلانا ولقد اوحینا الہ موسیٰ پتا اکتر وحب رمانگا موسیٰ علیہ السلام تا چی بودا دا دشپی زمان بندگان روانی کرو نو چی اوی رسول دی پرتی روان دیور پس راواتل نو موسیٰ علیہ السلام تو ملگروی چی یا موسیٰ انہا لمدرکو انہا فلما تراتل فیاتانے جمانے یا بلی انہا قالا صاحب موسیٰ انہا لمدرکو انہا منگ گیر شو صورت شورا کی را شورا کی گا نا منگ گیر پر شو قال موسیٰ علیہ السلام میری گئی انہا مائی ربی سیدین ماتولار اللہ خی بیا اللہ وطاوی چی فادر بلا ہم دریقان پر بار یا بسا وہا دلہ لار پا دراب کوچا لخ تر اخلاس اکا نو آئی که دولت لار جوڑو اوچی این چو بای او دان لری که خطی خوی کنه خطی ام نوی اوچی لار جوڑ شوی اپا گی کڑکای وی ناشن پا منز که دیوال نا دو بو دو طول لار پا منز که دیوال نا دو بو اپا گی کڑکای گتا یو بل سر بگپ ام لگو اروان بو پکی خواندی کن لا تخافو درکانا میری گد گیرول فرعون نا او میری گد دو بیدو دسین نا فات باهم فرعونو نور پسیش پدیفر فرعون بی جنودی چی دی و تلا فلا نو موسیٰ علیہ السلام اللہ لخ دو چر رکھ بیاد ریاب اللہ اخلا تھی اللہ و تی و ترک البحر روانا سورتی دخان کی برای سی و ترک البحر روانا دریاب پزای اللہ اتری اللہ تمر اخلا تو دایو لخ کر دا پی غرکوم دلا نو بس اگل لخ تورنا نو فرعونو کم بختو ورغ پی اچی ورغ چی سنگ پی دول دن شو اللہ دریات ورد پی نو طول مردار کن فاطمان فرعون نور پرشه پرفه فرعون بیرونی بیجنونی پلخ کرو پل فاقشی هم پت پر دیلرا میالیا میدریا ما آقشی هم و سورلی پتواله او یو فرعون بچنش یو فرعون میتران کم اگل خالق دی آقای زان تلقوی ویمون فرعون پا بچوکی خدا دیوی خوب آسان فرعون خصوب کم نفاس شو آقا خطول تباشی دی فاقشی هم میالیا می نو پت پر دیلرا دریا ما آقشی هم و سورلی پتواله ایس تو تنه بچه و ظل فرعون قوم او اگمراک فرعون خپل قوم ما دا لار و تو نخیلا سی چی غلط سڑی پسی دی اذا کان الغراب دلیل قومنا فا اردم الارد الخراب کل چی دی او قوم مشر کارغوی کارغا نو فا اردم الارد الخراب نو سبا که وزرا دیران تا بی بیای نو دارن شیل قرآن وی لا تدون و لا دون تابع آمان لا تدون پخپلم پخپسام لار نوروان ولا تدون تابع اخپل تابع ارتم لار نخلا اضل المقود و اضل القائد الهادی
هغه چې کوم ورپسې روان و هغه هم ګمراه وضل قائد الهادي هغه بل ته چې لاړ خو هغه هم ګمراه و وضل فرعون هغه ګمراه که فرعون قوم قل وما دا لار چې ګمراه پس دین ګمراه کېږي بخانم حق پرست پس زه بچ به یم یا بني اسرائیل اوس تذکر بینم بنیام او اولاد یعقوب علیه السلام قد انجیناکم خدای تعالی بچ کړی مې تاسو من عدوکم دشمنانو ستانا ووعدناکم وعده مې کړو تاسو سره قدم وعده وعده مې کړو تاسو سره د جنت په د جانب تور ایم د طرف د کوی تور خی چلته راځي چې کتاب در درکم ونزلنا لکم من نوصلوا ارا لیگل میں پتا مانی ترنجبین اوز مڑو دان اویل میں خورئی دفاکی دونا چی خوراک میں در کرتا تھا ولا تطاو سرکشی میں کوئی فدی کی دبل فنو ورن کئی کوار اکا دبل فنو فاحل آلے مغذبی نواکی بچ پتا بان زما غذب آدو چواکی چی پتا بان زما غذب فقط ہوا نو یقنان دے تباش ہوا یا ہوی تباش وینی درغیب توبی تا وینی لغافار یقین زما خامخا بخون که لمن آچال تابا چی توبه وی سراو گردی دو دو منا وامنا ایمان را ایمان صحیح کن آمالیو کنیک یعنی دالا کتاب بیانیم شروع سم محتدا بیا کلکش سم محتدا ال احتدا هو الاستقاما و صبات اللہ خدا کشاب مانا کئی دارن قرطبی مانا کی ما تغلا ذالکا پدی بانی مر شتر مرگا بور کلک ادری دو لکه توبه ایک توټه رکم چې لیه تو بوده پرچه همیشه فر راو گردی نو سم ماه تدا بیا کلک شپدی هدایت بانی تر مرگا پول وما جلکان قومی که هم موسا آسیشی پا تلوار راو ستا تا تالا دو قومسان هم موسا موسا الاسلام دیتوی تاز کی نی اخپل رور تیوی چه تا دی زمان قائم مقام پا دی که سورت عرب کی تیر شو تدل تیا روز پکینو او دے لارا نل سامیر وانے اوکا نالا و توائی او سج پا تلوارا و ستا تالا و دو قوم سنا موسا قالوی اگا موسا هم اولائی اغدا دی علاتری زمان پا نقش قدم بانی دی دانا چی ما پسی روان دی بعد خر کو ویلی من پسی روان دی خروس دنو را یا آئی زمان پا پسیر روان دی یعنی سمانا ما پسیر روان جی ماو تا کمالار خیلو پاکی بانی روان دی دا خبرم ٹک دا ما پسیر روان دی سمانا جی ماو تا کم عقیدہ ویلی وا نو اکا عقیدہ بانی چلی گی زکا ما پا گرور پریخے دے آگو تا آگا مسئلہ بیان کئی واجل توی لے کا اپا دلوار را لما تاتا و ربا مالی تردہ چی تا خوش آلہ شی وی اللہ فائننا قد فتن فسکر پس تا پا قوم بانی پس درات دوستانا اگم راکری دیل سامیری فرزان موسیٰ علی قومینو واپس شی موسیٰ اسلام قوم فلتا غضبان آسفا ڈک دو غسینا و خفا غصہ والو خفا لو غصہ چی دو اللہ دین خلاف کے دو خفا بدیو پا قوم بانی یو دینی غیرت دے یو قومی غیرت دے پیغمبران کدا دوارا دیر پا انتہا درجہ کیوی دینی غیرتم چی دین خلاف کی گن دے نشتنگی دے بیا او دا قوم غیرت پکیوی چی قوم اختباکی دینش ٹینگی دین داد با غیرتو نیشتا براو چتایی یو چتا کی دینی غیرتی چیتو چی اپی رو بیدتیان دا چی داو گر دا ایسا کئی دا ایسا کئی خلق تبا بروار که دین دا دین بی خویستا نو تو بیانی شکینا ستا برا پاسی او تو با دا اللہ کتاب لاز که اخلی بیانی بی دو ام دا چی دا قوم تاو گر چی قوم را تبا جانتا نشت دے کتو ہے چیزا با موسکو مادا با جانتا نشت دے دینی غیرت پکار دے وال چیزا خدا ہے دین خلاف کی گی پتا من خوالا وال رہن اللہ او دا اللہ مخلوقات تبا کی گی مال تبا کی گی اقلی تبا شی عمال برباد شو اتو تم پارام ناسے عمری کے او دلتا خب خان دے خوشا لے گے انتا با سنگا جانتا لار شی قال یا قومنوی و قوم ازم علم یا ادنکم رابکم اوادا نکڑے تاثرہ رب صاحب وعدہ خیستا دا جتورات در کولیا دی جنت او اطوال علیکم العادو ایو گدشو پر تاثر بانے اغلو دا سلوی خوردی سلوی خوردی تا بانے گدشو تا تو سخید اگا کو دمار اطلو کی ام اردتم یا تاثرہ دکڑے این یخیل علیکم چی واقعی شی پتا بانے غزب
طرف سانا کدا اللہ دا غضب ارادہ دیدا فقط طلبتم موعدی و خلاب کو تازم آدوا دی قالو دی ما خلابنا موعدہ کا من خلاب نہ کر سادوا دی بی ملکینا پخپل اختیار باندی لیکن انگا بار کرو او دارانا بوجونا من زینت القومی دا کالو دا قوم دا کافران دا فرونیانا نو فقط اپنا نو غردول منگ اغیلا میدان تا نو سنگ چی منگ غردول نو دا کرنگ غردول سامری بٹھائی تا نو یاو تا سامری اعلان کرے چی گور دا مالتا اتلا خن دے دا غنیمت ہم ندے او دا خن دا غردولی دکا که غنیمت ہمی نایل روا خنا یاو تا حرون اسلام ویلی چی دال دری کئی دای غردولی دی اسامی رو چت کن نو اگوالا اگر او سانچه جوڑا که ده خطه نا او دای گرم کرا و دای اولی کرا دست را وی سامیره دا درگر دا درگر خونو دا ده سامیر و سامیر یو علاقه را او زمشته سامرا پیراک کشته سامرا زمانگ لارا پی مانگا چه بغداد ندو موسل طرف نا نوال با سامرا اطلا بیا با سامری نمخ که تکریت را تا آن دا تکریت مکریت دا و جوڑا دا غستی دی طالبان و مالبان نا تقریر دا بیا مخی امانگا موسل تروان شو موسل نمخ بیا دوکو اڈوک نمخ بیا ترک ترکو باڑا دا شو نو سامری سامری دا علاقه را دا کلیو سامری کم پیشاوری مردانی لاهوری چتنگ دی فقط دارکال که سامری نو دکرانگی او گردو دیل سامری بٹھای تا فاقر جلانو اجلانا نوراو باس دی سامری دیده پارا اجلان سخی جسد انجوسا دارا جسد دی توی چی ساپ کی نی او بدنی وی لہو خوارون دلو آواز دا آواز دششیو نو بعض خلقو دی دا کی یهود دی کسام خرافات بیشتی دی ویدہ اصل کی ویدی کی روح تو را دی آر نمبر چیان میں نبا بیا خوشی ویدہ اصل کی چسم آلی دا فیرون دی راورا سی دا موسیٰ اسلام تا اللہ ویچ پر دریاب وردہ ایدو موسیٰ اسلام اس پا دریاب نورت یریده یریده وی نو وی اللہ پاک جبریل راولی که اغلی اس پار که آغا اس پا چون آغا گرم شوا نو موسیٰ اسلام اس چه بوی واقسا نو آغا اس پا چه مخ که روان شو نو دیور پس روان شو اس خوزی اس پی پسی آنو ای سامیر چو کتل نو ایدی جبریل سامو پی جنده دیلیم یو کسا جوڑا کرده وی دی چو دے دا سامیرے دے وی پزنگل کی مور غردول ہوا نو دے جبریل علیہ السلام وی دے لوگی کرو علیہ پزنگل کی آنو ایدو جبریلو پی جان دے دا دا دو رخشو چی جبریل سام دے لوگو دا بیمان بچے دا دو خسڑو چی جبریل دا دا یہودو خسی دی ورے آنو ایدو جبریلو پی جان دے دا چی اس بخ پوچا تولا انداغی دلان دے بای زائی شن کی دا زائی بشن کی دا لکه واقع بر آواتن نو ده منده کرا آنو ده ده آقه ده از دخپو ده لانه نه ده غره خار را جمع کوله ده ده دوره نرو ده ده دوره نرو که روز آن سامیره ده مخی تا سین اولاده را خطره چی سین را یوده کی آده پاگی ده دور با دور بغیره تا چه ده با خار را غندوله خواشه نو ای دو که تر چی ده ده از کمال ده نو خار را غنده کرده آنو آقه خار و ای ده چی داس خیلی جوان دی که واچو اللہ پخلی که ویده جوان دیشه اللہ اکبر اوز بنگ دا وو دیس خیلی که نور تا کمال خونم او دا جبریل اسلام آدغا چلا گلو خپی دا اصر نا پا گٹو نا گٹی ول نجوان دای که ولی اغیی ولی آواز نکو پا گٹو ملگی دلی وکنه نای با آواز کرو کن پسیم که وقت غرگی مرگی اگر گو با موازو کرو وکنه ننا آواز مواز دین نو امام قرطبی بہترین کلام کہے گا وی دا امام مجاہد نا دا علی تابعین ذکر کہے وی خوارو وصوتو کانا بری ہے دا اغبان کی دل آواز دا کانا بری ہے وہ بری ہے پاوا بانیو لئنو کانا عاملہ فیہ خوروقا دکھو دا پدی کی سوری جوڑ کرو اپنی سورو کی دا سب پتری مطری سب سپرنگان مرنگان پیٹ کرو فائدہ دخلتی ریخو فی جو فی نو کرا چی بدا درست تو گرن دازا والا کلاو جو کرو نو ایک جواوار آتلا امکت پخلی بوتا نو خارا آواز بطرہ تو خارا
اوادک با اوادکو ولم یکن فی حیاتون اپدی کی حیات نو جوان دینو وهذا قول مجاهد دا دی امام مجاهد دا غلوی تابعی قول لے صفحہ نمبر 235 یو رسم جل قرطبی شریفو دا دی دا دور لے شیور جوڑ کھا یہودوں دا غلا دیور سازان یہودیان دی باندہ اعتراض دے چستازو مشران تا تو غجیبا مشرانو سخیتے سر کتران دیوی نا جینا سخیتے کلا دا غو تبرک تے سر کتر تبرکو دا تبرکا مرکا دام طول دی رئیستی زمانگ دی دین کیوان دا غو تبرکو دا جبریل اسلام دا اس دخپی خور دی سر کتران و دا اس دخپو خور سر کتران شتے سر کتران کو پیغمبر تا نیشن دا اس شی جبریل تا نیشن جبریل دا اس دخپو خور سنگ سر کتران شتے بید خدا هم سر کتا که داشته نو دی دا خپل گن فتایی پا دیانا چی دا همانگ تا بروک تا دمانگ آدمان پیدا که سجده تعدیم جهدوا لیا ها دا ویده همان کردی نو دمان سیبان اولا گن آقای ویا ویده پا که اغا خار آوا چولا نا جوانده شا امام کردوی ولم یکون فی حیاتون دی امام مجاهد قول دا که حیات نو برکه دا آواز دا غصورو که چوالا که پریشن هارن چی پریشن چه دغا پیراخ یه بطن پیوه نو آقی که آواز تی نو چرت غب غب دست پی پشان گئی چرت را که چرت پشان بانگ گئی چرت دوگی پشان درکار کئی اگا هرم دی یو هرم دی اوز پیرت که خواه فقالوی دی هادا الهاکم داستاس و جتر را وی اللہ خودی کرا غلیوه ویلا موسیٰ او داد موسیٰ الہ ابرز التتلی فنسیہ نفانسیا موسی الهو موسی خپل خدای دلته ور کړی و خدای خو دې د حلول عقیده ډومبه د ایجاد کړه سامری خلوری دیو فانسیا د نسیا فایل موسی الهم یا د نسیا فایل سامری دی دو معنا فانسیا نو پری خدا سامری خپل اله الله پری خدا کم بخت افر او جواب رد کوي افلا رونا آن قتل دی اللہ رجوئی لے اللہ اثر کی انہو لا رجوئی لے خام دکھا دا انہ رسط چکم اسم راضی نا غب منصوبی خیر علی کے کنا کل دا مار خپشی دا سواما دا پریدا مار خلق بیا دا کی افلا رونا آن گوری دی اللہ رجوئی لے چو نشو اپس کل دا سخیری تا خبرہ دا تنگ الہ دے چی خبر نیشی کولے ولا املو کلام دوران او اقدار نید دفار تکلیب دفع کولو ولا نبغان فائدی رسولو دا تنگ نفی دا صفات دا اولیت یوکا دفار دا نفی دا اولیت داغنا پا صفات نفی که دفار چاکی اولیت غونا نو الہ خواہ چی خبر کولشی نکتو جستار اپا دما رب ماسر کردی دا دما رب خبری بلواسطے ما ترکڑی زمان پیغمبر ترکڑی دی پا میراج کی زمان موسیٰ علیہ السلام ترکڑی بلواسطہ پا زمکہ بانی او زمان پیغمبر ترکڑی پا بلواسطہ مکڑی دی پا جبریل پا ذریعہ اب یا زمان پیغمبر صحابہ ترکڑی بیا غیر تابعیم سر زمان استاد منتد اللہ خبری کری دیتا سواما داد اللہ خبری دی او منگلہ زمان دا فائدہ نقصان دی مارون چر داده چی شرک رو موسیٰ اسلام خود داده چی اخلوب نی فی قوم ولا تطبی و اصلی ولا تطبی سبیل لذین لعالم سورت عرب کی تیر شو نو داده اخکاری چی حرون اسلام جوڑی بس غلی پاس شده چی دی دا شرک کرده نو داغی صفائی که چی نا اغلی چر پیغمبر غلی که کل پاتگی پشر و لقات کالا هم و حرون و من قابل تذکر ویلوی تا حرون اسلام پخوا چو قوم از پتاکتر تاسو پا گن کیوا چولی شوی پلیسخی سرا او تاویلو شیطان دو گسا کردی و این ربکم رحمان او اقین رب سامیرو بانداد دی تو با واسفت تاویلو زباتا بیدارو که واتیو امری زما خبر آمانی نوی دی لن نمراحا همیشه بای منگا علی پلیسخی باندی حاکیفین افرات حت درجه لینا موسا تردی پس شوا پس را چیم دا موسا مستا خبر آمانو اگر چی موسیٰ رایشی اگوی چی مکوی دو بموو نکو سا خبرو نمانو قالا یا حارون اوی موسیٰ اسلام و حارون ما منکا سچی منکڑی تا ادرایتم کلچ دیولی دل دو چی دولی جدی گم رایشی
نو الله ته سشي منه کړی ته الله ته تبیانې چې زما تبیري نه کوله زما تبیري زما نه بیان دې نه کوم موسی علیه السلام مړه کوېږي نو ته بیان نه کړی یا الله ته تبیانې ما په دې ولنه راتلې ما ته بایکاټ به دې کړو که نه راغلی به ما په دې که نه بېمانو سره بیا ناسته لوې نو دې خبر ته وګورئ که نه افایا د موسی علیه السلام جذبې ته خو وګوره افاسه تامری داول دور غصه دی د دین خلاف شو دی قوم تباه کیږي نو که تا کې جذبه دا نو نو بیا م وایه چې جنت ته به لاړ شم په موده پاجم افاسه تامری هغه خلاف دی وکړه زما د وکړم ما تاسو ویلي ما تا ته ویل چې واصلي ولا تتبع سبیل الذین لا یعلمون ما تا دا ویل تا بیان ول نه کړی هغه وایي قال وی هارون علیه السلام یبنهما او د ما د مور بچیا لا تا ادو گرنی نیول استر نشنی دا سوکی دا شنی پیغمبر و مشروم تیو خود دینی غیرت دیتا جدی بیا مشر کشر نی چی چا خلاب کرے اگا بیا شنی چی دا ولی آلان که اگا تا گنام نو و موسیٰ رام اگا جذبہ دینی غیرت دور لیو رو چی اگا بیا دیتا نکردی دا پیغمبر دے او دا زمان مشر دے دا سر دین خدمت کولشیم وی موسی وی هارون زه ما د مور بیا لا تاخذ بلغتی منی سا ما د گرنا ولا براتی نصر نا انی خشیدو انت ما بیان کرد بایی خو انی خشیدو دیاریدم انت قول اچ تبوائی فرقتا بینا بینی تر جدائی در آتا بینا در بینی تر کما جنگ کروی نوم با تاوی چی داخد دو جنگ کولا او دل چی جنگ گوشی بیا سل کال شو قرآن پا دیده بانوی چی قوم دانا او جنگی دا پا منس که نو سل کال بیا مسلا نکی د دې غلابه کال نه تیر شو جګړه جوړ کړې داسې دغه مناظره جوړه شوه ایا د خدای دې خو باسه نو مناظره تا سره جوړه تا خو دغه قوم تباه کړو ته نه ټیک کېږي دا موږ ته تجربه ده چې په کلي کې زموږ ښه زور و صدام نه وه خو موږ چې جنګ جوړ کړه سوره مسله روانه شوه موږ هلته په کلي کې نو دی به لابه کال نه جوړ شي او دی به په لوډسپیکرو کې شروع شي دلته یو هغه بل کال نو مناظره شو دغه شروع په لوډسپیکر کې نو هغه جګړه جوړ شوه نو بیا هغه مناظره هم ونه شوه نو بیا ما چاته وویل ما دا ته نو یاره نو څه به کړو ما څه به کړو جنګ به د څه له لوډسپیکر کې کوم د څه د لا په صرف بوړه نه نورې شلې ځان له پنځه کسان ملګري نه جوړ کړې د لوډسپیکر کې دغه کون دغه بې حال وو دغه کلي کې مکمل دغه ختم شو دغه خوا کې دغه کلی په لاره کې تارو پای کې مکمل ختم شو جګړه پ نو زموږ د ملګرو دا حال دی بس کار نشی کنه جنگ جوړی خلکو دا شوشاګی چې موږ مناظرې کوو تو څه مناظرې کې کار وکړه کار وکړه کار کولی نشي مناظرې جوړې کړي کار وکړه وګوره دغه چې دی هارون اسلام وایي ما جنگ نه جوړو ته به جنگ نه جوړ چې جنگ جوړ کړو شی خراب شو انی خشیدم انت قول فرق ته بینه بین اسرائیل چې ته به وایه چې بیل تندرا اوسه جدائی رو تو پمیز بن اسرائیلو که ولم ترقب قولی انتظار دو نکه زماد و کم بیوتا داوی نو نو پوش موسیٰ علیہ السلام چو فور رو تا نون گناه نیشتے ورق پا قبل بان چه غصر بیسر کرو خدا اجا بی اب اس مزمکل را اخلاص کرو کسا بی کرو موسیٰ علیہ السلام خسن دغو یہ جذبی تے حسو گرا کام قالم بفما خطبو کیا سامیری اوی موسیٰ علیہ السلام صدی عرصتا او با ایمان سامیری ستا صدی کری نو قال بصورتو هغه وی ته پوه شوما په هغه باندې چې نو پوه شو دی په هغې باندې بنی اسرائیل نو ما علم زیات و دی م وایي زه د شیخ نه ډېر ما علم زده کړم فقبضتو قبضه مې اثر رسول نو ما منګوله لګولې وه منګوله په تابعدار د پیغمبر باندې یعنی ستا نه ما ډېر علوم اغوستي وو او ستا حقانیت او ستا صداقت ما منلو او بیا ما ستا تابعداري مخه کړې وه خوفه نه بستو وه نو ما وغورځول ولې مې وغورځوله ځکه مې وغورځوله چې ما خو ته ما نائب کې نو تا خپل رور نائب کنو نو ما یې بس ځان له خپل جماعت جوړ کنو فنه بستو وه نو مې وغورځول دی له وقدار کسا ولد لی نفسی ادا کرنگی خیستا که ما تا زمان نفس دا کار نفس راتا وجدان لی جماعت جوڑ که چیزان لی امیر شی پا دی کفا امیر نشوی قالا اوی موسیٰ علیہ السلام فاز هاب رکشا بیمانا فا این اللہ کفی الحیاتی فاز اگران تالای پا جوان که ان تقول دا چوائبت اللہ میں ساس
مال لاس مراله یی لامی ساس جب راوستو لامی ساسو به خواته ته منډی بول اوسم چوتری جماعت روان کړی دا بم دک اخره کې لیوانه کیږي با پاگل کیږي با ادارنګ په من کیږي با چر جماعتین جماعت روان کی تاسو ته دغه به حال لامی ساس لامی ساس وان لك موعدنا ایقان تعرفه یو لوز دی د تبای لان تخلفو خلاف بو نکړی تاسو را داغي وانظر الى الهك او ګوراج ترواستا غته ظلت علی عاقبا چې وی ته پاغمان منجور لانو حرق نو خامخا سوزوم دی لرا ثم لان صفا نو بیا خامخا الزم دی فل ينفدر یاب کی نصب پالو دو سرا انما الهكم یقننا جت رواستا الله غدا دی لا اله الا هو چې نشه بلا جت روا وثا کول شن علما رتی لے ہر اوشیتا پید بار دے لمبانے ایتی فقیر یو مجاہد کرشیر پر عمل کے دا بن ہو اپا دی علاقے کی اگا دا شیخ الہن رحمت اللہ علی مریدو او علماء ہن چکم دے دا آگی تحریک دا ارکنو کارا چے انگریزان گیر شو چین جاپان تا او جرمنی تھا نو علماء ہند فقیر پی تا ہوئے چتا پی دا غرنام لوک پا دیبانی او دا تو کچھ اول دا غیر پر دا طریقہ دا چھ پا خپل علاقہ کی اول امن راولا اور امن دا طریقہ دا چھ دا غیر دشمنہی مشمنہی بندی شی پا دی قبائلو کی دا او کار کرے تیگا ہوتا ہوئے کی دی وی تیگا کنو او تیگا چی کی دن پی بیا ڈاز نکا پا دی وان کو دشمن دا دخوا کی داس گردی او تا غگ نشی کولا با دا روا جی خرے او زمان گارتا دا شنیش تے موکی تا گوری که مقرار نو که دخدای قسم خوڑی و تمو بیاولی نو پا تیگا او چی بیا دا تیگی خلاف تا ہوگی نو بیا لکور کور سو دیم نو فقیر ایفی دا گلا تیگا مقرار کنا تیگا او کی خود او چی کچا پا دشمن دادو کنا خوابا نی مطلب چی طول متفق شی چی انگریز سر جنگ کو انگریز چی پوش چی دا خورا تا دیگانا محط کلاوی گی نو دا انگریزان ایجنٹان پا دی قبائلو که دی ملکانانو که دیری نو یو ملک راو خود آو تیوی چی تا پا خپل دشمن دادو کنا اگو تے کہ ماں ڈازو کن زمان مین ابو سو دی زمان مانائی ابو سو دی ویستا مانائی سو رہا وید دو لاکو وی سلور لاک والدر کو آگا زمان ناکی سلور لاک والدر کو تب اس ڈازو کا آگا وی خان آچی ران پا قبل لگا نو دگا مان ڈازو کو دشمن بانی نو پا کرے پیری فرال نو آگای والا آگا کور اپ سو دو دے لڑا انگریزان لیچ زمان کو کور اپ سو دو انگریز اوسائی بلکل درکو دو خیو کارو تو کا پا کر ایفی چیلنج کا پری مان چیتا ماسرا مناظرہ کا چی تعذیر بالمال پا فقہ نفی کشتے تعذیر بالمال دیتا چی یو سلی کور صدولے چی آگا مینہ صدولے چی نو اگوی خوا انگریز اول دا شرط پا گنو اور خدا شرط تو بس مینہ پتا ڈز من بتا لپیز در کو وہ چی کلے گیر کو سو گیر چوتا وہ یاو درکو پیزی خطو آگا تا داتی وان اگا ملک آگا تا ہوئی پا کری پیتا چی ماں ترا مناظرہ کا پدیبانی اگر چی علماء ہوتا ہے علماء ہوتا ہے چی منگتا خود دی دلال نہیں معلوم نو اگر علماء دیوبان تے دغو لے گا خط لے گا پکری پی چرا منگ لاشا نوالیم پکار دیں نو اگر وہ تولی کلا چی تاعت ور شئی او پا داگر کی پا وہاں بچران کی والیم دے مولانا حسن علی انو اگر تاو آیا اگر بہتر لارشی اگر دی تکڑ دی خبروں نو چی دی راغلی اغلا نو اغوا تای چرا تو خو بودای ما آدم ها شاگر فنج پیر که مولانا و طایر اغلا ورشی نو دی چرا اغلی مادیگر که فنج پیر تا نو شیخ تیوانی شیخ و تاوی جی شیخ تیداوی چرا شم مناظران شیخ و تای باشتی که تاس لس رضی بعد بیارا شی نو شیخ رحمت اللہ سار لالان امرت سار تا دالا اندوان نو تیل دلتا امرت سار تلان اب تم دیا کتب خانوان نو پائی کہ اگر لسر تیرے کہ علتا کی پک پلو پیسو ترہو پا دی مسئلی کے وزان قربانے نو علتا کی دلال راغن کو چی آیا تعذیر بالمال شتے ہو کنا یعنی او سڑے اگر جرم کرے انو دا اگر مال سوزولش دا اگر کور سوزولش دا اگر دکان سوزولش ہو کنا نو پا دی بانے اگر دلال راغن کو لکا دا آئے و دلی پیش کرو کیوں گر موسیٰ علیہ السلام اگر سخی سوزول ہے کنا دارن دا حضرت سعد اگر مانائی چی عمر فاروق سوزول ہوا اغیر آغون راو علی را دینا چاکم کلی سا سیزلو اغیر پکی دارا کن وشی دارنگی نبی اسلام
ویلو چې کچریتا ته ام د سار د موس چیز څو اونینم مړو می غواړي چې په خپل د بل څو ګدرم زوار شم ارا کورونه اوسم مشته کنه دا دلایل راغون کړته نو راړې وړوګه مونږه سالې ته جوړ کړه چې دای لس لس رې بعد رااله دوه لا غری سالور کې دا واخله شی القران آی چې لاړ ان ته علما ته نه وته چې نه دا خدای دلایل ټیک دی مونږ مونږه نه شو کوله دا مناظرم چل دی دا چا لیکلې قدراسي شی القران وی ما په دې بیا را لې دی ما په دې ډیر را ما خام همت بسار بده یزم مولا بانک لاړه ما یزم مشینو یی مشین وی ما کر زور پمپ اوټ می زر فراتو یا ما یوړ نو هغه سم می ته وستل دا زور خراب می پکول غون وی چې سار د لاړه ما مشین ته خلق راځه مره بلا شی بوجه راوړي او مصری ته په ګوتی وای او ير نشتا کی نشتا یما چې تلری وې یما جو دا خدا پمپ ورو مې در خراب دا شیخ القرآن په خپل خراب کړو کنه دا خدا پمپ ورو مې در خراب دي په دې د ای مخکوله ګند خلکو مخ کې ما غو باسن ابو جا کې مو اچول کور ته مراره کې مې خو را مل باندې مې چرته کینو له دې په لړ ما شې نه چو وی دې ته ما شې نه چو وی چې روان شو دې ما ته چې ما تر به مون سره خبر نه کې په بس کې مو په سجا سوسان لګې دي دې ته په یو سیټ کې نه سو دې په بل کې خو ما ته دا ویل چې کله مونږ په دغه کوشو میاوالی میاوال نه دغه بنو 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 کې کوشو نو پلان کې چوک ته مونږ وتان دی په کوشو نو ته به بیا پلان کې چوک به بس نه کوشې وي ته کوشې نو هغه دغه به اوس پین اصولاړي او سړی به تر هغه به هغه واګ ولو لسم نو ته به لاړې په هغه بس لاس کې دی ته په هغه باندې لاس کې دی او چې تا ته وګوره سلام بتا ده نو نه کوي نو ته سلام کو تا ته وګوره بس ریدی الله وبحی ان ته بده اس واګونی ته په سور شه نو بیا اصل دا واګ مره خبر دی چې په کوم الله باندې بزی شو القران می ما خدم وې دې چې کوش ما د سړی ولاړ سپین خکول یاسو می ما پاس د ازلات کې خو دغه ته ما ته وکتل نه اس پرې خو لاړ وې دې په سور شم اس روان شم وې دا ته ما دیګره ما خام دې ترمګې دې وې اس روان ځنګل ته خدای دې چر روان دې او یس دشته شړی دی ابو زین په اس روان په خپل سیمانه وی داته ما سوتن مسته مو چې وی یو دغرا له یو قلا او یغیتا چې ضرورت من غی و تور کلا او که اسو زدن وی جدن لاند کم سړی چې ما په راه د التناس ما نه مخ کرته دی او یو ګډ ریت کړو ال تک یو ګډ ریت کړو ما ته چاول راځي ډوډه خو بیا موږ کو نه مونږ ته ډوډه خو موږ په ما سوتن نیما چې وای نه نه بس چر اوس مزو بر فکر ته په بر ده پیادل لار ده وی چې پیادل موږ روان شو ال تور په فکر ته به ډیر خپل سړو یوګه زموږ ملاقات وشو نه فکر ته و ما ته وی چې ته به سار ناشته ما تر کې میما ښه ډوډه په میدل ته خور دی وی چې سار ناشته لاړه ما نو دعا غي فکر ته پخ کړی وی یو مال یو ځان لا ایو پیاله چای ما ته یو ځان ته کیو دا وی ما چې وکړه ما چې دا حقیقت کې فقیر دی دا حقیقت مجاده ما ته چې فقیر دی ما ته دعا وکړه چې ما لالن نران بچر ځکه ما جینه کشته ولا کان نشته بیا هغه مال دعا وکړه چې ته مو غواړ دعا وی دې کې هغه دغه نه سل دوربین دی وای چې هغه دا خوراله مولیان را روان دي ما ته چې راکا وی چې راکا چې ما وکړه نو د مردانه د ثوابه مولیان ټول ای ما چې دوی سره مناظره نه کوم وی ولی ما چې دې تر مناظره کول دی او د مال تک زه خو بدل ته پاس شم دا خو زما رونه دي زما زما خدا زما بچی دي زما مور ده نو مال خو به تباه کړي انګرېزانو ته خو دې سره مناظره نه کوم وینه دا به خامخا کول غواړي وی ما ته چې په یو شرط کومه بس ا شرط دا دی چې ته به دې ته وایې چې زما مناظر په پښتو کې په پښتو نه پوهېږي ا په عربی پوهېږي ایا په پارتی باندې پوهېږي نو په عربی او فارسی کې مناظره کوم او دوی مدا کار دي مال ودی ته جامع را کې داسې پټکې مو را روانه او په منځ کې به یو پرده مو ځوانډه کې وته چې زما مناظر به الله ته چي جګړه کوي نو وی خدانو بیچاره له وی دی مناظره ته هم کې ناسو نو مون شیخ سره به سم مناظره کوله مناظره خو ما ته وګټله وی دا ما ته وی در روان شه ما ته پیر دغه پیر ته فقیر ته څه کې ما ځم وی دلته پاجه مو ته پاتې کې دیسم دبا مخ د کارونو سمو ما دا خو ته دې دراتل نو وې سې ما چې بس ما لا ورته بس ما ته کار سمو ما خو وې دراله ما اله ورته په اته نیغ لاړ لا ورته
یزما یو دوست هغه ته ما چې دا ته وکړه چې د لس ورځو مخکې یو رسید مال کټ کوه چې دې ما سره په پلان کې رضوانه او د ما ته پمپ اوټو مې در پریښودل دي ځکه او بیا دې ته ما سره وو او په نن رضوان اوس مال دا غي رسید راکړه چې دا د ما نه واغسته وی به دغه مال راکړه رسید درارم کل چې کل ته رااله مې سر پولیس راي ما ته چرته وي ما ته زه خو لاور کوم وی کوم ځای کې ما پلان کې ځای کې ما وی هغه سړی ولېږل هغه ته دغه وخېله چې خو د ما څخه وی ډېر تپوسونه کړو وی مولیانو ته د هغه دی وی مولیانو ته دغه د مردانو صحابه دا هم دکه پنجپیر ملا وو موږ ترې مناظره کړه خو ما خو ته په پارتۍ کې مناظره کړه په پښتو کې موږ جاندانو وی وی چې دا هم هغه موږ لهجه پېژنو خیر وی هغې نه خو بچ شوې چې کله پاکستان جوړ شو نو یو اس پی ما سره ملا ما ته چې یاره صاحب تپوس کوم هغه ورته د تڼېدار وم خدای تپوس کوم هغه وخت کې د صاحبانو د ټولو دا دغه وا چې دا د پنجپیر ملا دی خو تا باندې ثبوت جوړ نه شه اوس راته وایي دا سوې ما ته چې دا زوم وي هغه وی چې دا دی خو په تا ثبوت ملاو نه شه انو بیا ما ته که نیولی وی که نیولی وی وی ستا د هډوکو به هم پته نه لګي دا وي ځکه په هغې هغې ته څور نقصان ملاو شه په هغې خدای ټول مشن خراب شه هلته کې پوه شو نو دا آیاتونه دا پیش کړي وو ته چې وګوره موسی علیه السلام د هغه غسخین نه سوځولې لنحرقنه خامخا سوځومه دې له د سرو سوځول کېږي خا په دې باندې سم کیمیکل واچي هغه سوځي ثم لننصفنه بیا خامخا الزوم دې له په دریاب کې نصفن الزور انما الهکم الله یقینا جت رواستاسو الله هغه ذات لا اله الا هو نشته بله ترابید الله وتاکل شیئا علما رسل رشید په ادبار دې علم کذالک نقصو علیکا تکرین بیانون په تابان منم بای ما قدسا دا اخبار آنه چه مقی تیر شوی ریس بعد رسالت او ترغیب در قرآن قد آتینا کمی لدونا ذکرا پر اکتر در کرا من تا دخفل ترون فان کتاب اس تقویب اخری من کرد قرآن تا من عرضانو چاچ مقوار در قرآن نا کد از دا کول پید بار وارو امیده او کد بیانو پید بار مولا سے بارو بل سی شروع رو فاین نو اقران دے چه دے که امیده که مولا دے یا حمل یوم القیامت وزرا پورتا بکی پراد قیامت بان درون بار ہمیشہ بھی پدے کے ابا دے دے پر پراد قیامت دا بار یاد کارو چی بھوگو لیشی پش پیلا ہے کے اپورتا بکی مجرم مجرم یا سکا کافر دا مجرم چا قرآن نے مخڑو دا مجرم کا امید ہے کم لارے خرستر گئے پدار کے زرقان خرستر گئے دا خرستر گئے بے نیولی ملامتا یا تخافتونا بے ناما پٹی پٹی خبری با کئی پخبل ما بین کیوائی با تا درنگ متر کا مگر لس را دے دنیا کے نحنو عالم ہو منگا خبوی پا ما چوائی با چوائی دی کر چوائی با اگر زیاد پو دا دی دا بیان ہم سر ہم طریقہ دا دی پویا پویا خونو کہ پویا ناغبا خلاب کو پویا خونو کنا خود دا دی پویا اگر زیاد پویا دی پا دا بیان اگر لوی مولا سے بیوئی چی اللہ بسن اللہ اوما تا سواق نتر کا مگر او کم اکلو لسرت اسلا یو رضا دا سو کوئی لسرت اسلا یو رضا اس بات دا قیام ویس علم کان الجبال اتا پوز خیستان دا پا بارد غرون کی چدا غرون بسشی وی انسیف وی دینڈس بکی دیل رب زما دینڈس کول آدینڈسی نیا چی مالو چا دین اندس سڈین اندس ہم مالو چلو دی دا سی بالو دی فضا روحا نفریق وی داز مکا اللہ کان سب سبا میدان سفا اچھا پوچھا لا تراتی آئے وجانا نبوی نی فدی کے موڑ والا ہم تا نڈی رہے ہیں لکھو دا دا غیر دا سے اجدا راہ کشو دا کتا زائے برشی دا کپڑا ادا برا کتا لار جی دا کرن از مکا براہ کشی دا کنجان با بر راو خیجی ادا غرون با کتا لار شی پگی ادا غرون بوالو دا کا او چت دا نبا کتا شی انا پگی موڑو انا پگی ڈی رہی نیق با دیدان چی گوریم تا تا با شمال خکاری دی پالا جنوب خکاری دی پالا با مغرب خکاری دی پالا طول با نبا او نئی نبا بانگلی ایش شای بانی نبا گرو نئی آر تا بس دا غشت پاچی پا دا رویت تا بیونت دعیا روان بای دا خلق بلون کی پسی سوت دعی کرتا ایمانا کئی روان بای خلق پادا دا مذاب پا دا رویت کے روان بای خلق آواز دا بلون کی پسی نبای کگی دل دی آواز دارا نن خو قرآن لن را دی کنا بیا با پتروانی اعلان بکی یا ایتو العظام البالیا
والاوصال المنقطعه واللحوم المتمزعه والشهور المتفرقه ان الله يامركن ان تجمعنا لفضل القضاء يا ايتها العظام الباليه او دړو اړوکو والاوصال المنقطعه او جدا شو بندونو جوړونو واللحوم المتمزعه او وخي ذري ذري شوي والشهور المتفرقه او ویختو جدا جدا ویختو جدا جدا پراته یقنا الله حکم کوي ته چې جمع شي د فرض په دغلي فضل قضا د فرض فیصله جمع شي ټول بروانی منډي وای موتینا مقنی روسم لارتدلم ترپو ما په دوما وا سورت ابراهيم کې تاسو لوستو 45 آیات غالبا یوم ایدین تبیون دعیا پدار کی روان بای خلق آواز دبلون کی فتح نبای کاغیدل دی آواز دا نی اخبر پس دی و خشاتیل اصواتو اپس بشی آوازون دا متکبرون مقل مربان باشا نا باورتا اللہ امسا مگر خش دسی نی یوم ایدین پدار کی لا تنفع شفاعتو پایدا ورن کی شفارس اللہ من مگر آغا چالا چی جاتو گی غدفار مربان باشا نفی شفاعت قاری ورزی لو قولا اخوشاله شي الله دنه د وینا نه چې دنیا کې توحید بیان کړو پوه د الله په امان چې مخکې دی نه دي اپا چې رسته دی نه دي احاطه نه شي کول مخلوقات په ذات د الله باندې پوهې بیا نفي صفات قاري وانت الوجوه اذله به شي مخونه د متکبرو للحي مخکې د ژوندي ذات مدبر ذات وقد خاب من حمل ظلما او په دکتره تاواني ذاتو چې بار کړی و شرک من حاملا من حامل شرکن کرد ایمانا کئی شرک تش وسیلی راوڑی عمل نو تش وسیلی ومن یعمل اس بشارت موحدینو تا متبر سنتا او چاچی عملو کرنے کونا شردائی دیو موحد منہ بیری گی دا زیادی نا چی دا بل گناہ پیوا چی ولازمان دا کمینا چی دا بل چالور کی وکذاک بیا ترغیب لر قرآن او دا کرنگی راولی کن دی قرآن لر رستو کتاب عربی هم واضح جب کی وصرفنا فیمن وعید ابیان کری من پدیکی دا تخویفاتونا لعلم یتقون خامقای دا یوریگی دا اللہ نا او یخدی سلام ذکران یا پیدا شی دا دیز فارا پاند او یخدی سو یا پیدا کدا قرآن دیز فارا پاند چی اول خو متقیان موحیدین چی کنشم چی کم از کم یا خو چی متقیان که متقیان چی کم از کم موحید خوشی کنه مرا قرآن سر بیر قرآن نکی گی خواهم یا تو گوری خواهم فتعال اللہ ملک الحق دعوت توی مدی روچت دی اللہ بادشار پر اختیا اس آداب دی قرآن وارا ولا تاجل بیر قرآن اتلوار مکو پر لسل قرآن مخی دین چی پورا شی تاتا وحید دی اللہ اکبر دیوائی نزو بیو سروا سروا ما چی قرآن بیانی گی نگل و تو دریگا او تورات چی بیانی اللہ و توائی چی فست مطمع لما یوحا اوان اختار دکا فست مطمع لما یوحا وگو تکیرا قرآن بار کو حضا قرآن فست مطمع لوان ستو لالکم ترحا مندل توائی ولا تاجل بی القرآن اتلوار مکو پر اسطو دو قرآن مخی دینا چی بورش تاتا واحد دی نبی اسلام بہت سر و سر وی کنا بل دار آدی سلطے قیامت کے لا تو حرک بی لسانک التاجل بی نالین جو قرآن وزا قردان فتو قرآن سم انا علینا بیانا دلتا وی خلو نو خواده قرآن بیانی خلو نو خواده چی تو پروپنش شنه دیوی نزوی وام آخرا وام ساخ آخرا وقر ربی دی نیل ما اوا ورا بزما پوزیات که مالا پوا پو قرآن بانده آداب دولی دا قرآن والا دو دنیا سوال مکه سوال چی که انداو چا اللہ ما پا قرآن پوا که دنیا خواستیم چی زن زن نصیب که در کئی مڑا غفری در حقیصل سوال که قرآن والا تو سوال چکے اللہ ما پا قرآن پوئے کے دنیا اچھت کار رہی چھے وقر ربی ذن علما اوا ورب ما زیادہ کی مالا پوئے پا قرآن کدو قرآن اچھت شوئے نبی اسلام بویل اخبر محبوب تکان چھے مانا او گوڑا دا نمانا چھے گوڑے نو قرآن علوم رہنا گوڑا دکا قرآن کی دور علوم دے تاکہ وہ علی سمخ کے لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفر البحر قبل انتان فضا کلمات ربی ولو جنا بینس دی مدادا دور علوم دی چکہ دا دریابون ٹول سیائشی دا دریابون ٹول سیائشی او دا انہی خلمون شی ستار شاہ
او دا اون ټول دریابونه شي دا دا اون ټول کنه دا بخلاص شي دا د الله سپ کلمات دي کنه دغه دور علوم دي په قران کې استو اوس وګورو تا دور علوم دي نو لک ته دې تر تعلق ډیر کن ته بیا وګوره تلک دې تر تعلق زیات کا نو ته بیا وګوره چې سور علوم د تر غم دي نور کتابونه پر نور کتابونه ولا راځه قران سره تعلق زیات کا ته وګوره بیا علوم چې کوم ده ته تر راځي قران کریم سوال دې کوا ورکر عیدنا الی آدم څنګه ملي سر په دې باندې خرچ شي ان دی وای رب نو کو علوم به مو کو ان نو مون سر مون ادا تا تر سو مون ادا که تو بلی ونه چې پتا ځان شرمای سو چې تال راځي تا تر بس مون ادا رو کی تو ورته فین دوا تا وای غد بیا ګرځي چول نی چا پیرا سو بدا شرمای تا تر مون ادا رکه یری گئی اسی وقر رب ذل ما او وا رب ما زیات کمال په قران باندې فهمن معنا کئ امام قرطبی زدنی فهم ورکر عیدنا الى آدم او دکتر او کم کرو منگ آدم اسلام تم من قبل پخوا چی فلا تقرواز شجتا فنسیان داغن ایرشو انو مندل منگ اغلا قص گناہ تا قص دلیل خطیئا قص دنو او دو گناہ پر قص شر دے شر دے لکا صورت دے عذاب گوری لگا یو اجتماع سپارا آیت نمبر پانچ اخیر سے ہو رہی ولی تعالی کن جناہ ہوں نیشتے گناہ پر تاز باندے فی ما پاس کے اختاتوں بھی چھ خطا شوئی تاز پاکے باندے ولیکن لیکن اشتے گناہ ما پاکے تعمد قلوبوں چھ قصدوں کو پائبان ساتھ اڑنو چھ رب پہ ارادہ دو اندھا موسیٰ علیہ السلام ارادہ ہو دا گناہ سڑے چمڑو اللہ اکبر اد آدم علیہ السلام چھ دانا خوڑا نگا قصدن خوڑے دا اللہ کو علم نجد لو آدمان قاضی آیات رحمت اللہ علیہ پا شفا کے لکی وی خدای پاک دا آدم بابا تر نخبخ پلے دو عدرون پیش کر دو عدرون یو نسیہ آدم لم نجد لو عزمن استاقوا خدا کتے گنانگار تھا بیستا خدا کتا کہ غیرت نہیں چی خپل نکا گنانگار تھا بیتے وی اس قلنا لے ملائکتے آیات کا کل چوئے من ملائکو تا اسجو لے آدم سجدہ وکی فتر دا آدم علیہ السلام فسجدو نو سجدہ وکڑا ٹولی اللہ بریس مگر ابلیتو نکڑا انکار وکا وی منگو آدم یقینا دا استاد دشمن دے استاد بی بی نونو باسی تا جانت نا فتش کانو تا تنگ دیتا شقاوت دا اخرت نہیں مراد شقاوت دا دنیا مراد دے خام یا دنیا کے وطنگ سی دانا چی بدبخت وش اللہ اکبر نا فتش کانو تا با دیو جن امام نصفی مانا کئی وی فتتعب فی طلب القوت اس کو بیغم ہے روڑا اخرا کھنا بیا بزان روڑای پیدا کے خزل بجامع پیدا کے فتش خدا مانا ان لکا اللہ تجوافیا یقین تالا دی چتا با نو گے کے پا دیکھ ولا تارا نو بر بندی گے لچو جامع تھی اس اندی سے مانا شوا وانکا کنان تا نبتا گے کے پا دیکھ انبا دی گرمی کی گی فوت سو سیلے شیطانو و سو سو کرتا شیطانو و توی اے آدم آل ادلو کا آو خیم تاتے ہو اونا دامیش گرائیں او بادشاہی چی نبادڑی کدا دیو خوڑا کنا تو بلتا میشہ شی او بادشاہی بتا تو ملیو شی نبادڑی گی دو کہے کہ قسم تو خوڑا مخ ترجو وقاسم ہما قسم تو چی انی لکم علا من الناسی دو کہے کہ فا کلا منہا نو خوڑ دوار دینا فبت اللہ ما سواتو ما نو خارش لہما لالی غیر ہما دی دوارو تا بل چاہنا خدا خوان دو ادھا خدی خوان بدنو کیا بلتا خار دا سو گناہ خوانی سواب دے پکے فبر اللہما نو خارشو دوانو تا سواتو بدنو دی او بل نو خوشو کنا کدی دائی بدنو دی او بل نیو منگ بدا کم آراغ لو منگ غم بایے کہ جای دی او بل بدنو لی دا آنو منگ بیا رستو پیدا شیو کنا دی لخوای پیدا کنی شیو دانا جی جامی دویز دی او خلق کولی دا سافر اللہ تا دخپل نیگا دور ابا دی خبری والی کہے ہم وچی غیرت پکنی ادا چارام والا نگو رہا سو خودنی کی غیرت بیا چرتے اگا بیا پدی نگی چیز آز سوائمہ وطافقا اشوروش دوارا یختفا نارے ما چی پانے لگو پدی بدنو باندے پانو جانتنا اوی دا پانے سے لگو دا پانے گلدستی جو ہو لی گلدستی چی راو دی جانت دا سی نزان تر یا غراو دی ادی و جن تا تو گو رہی بابا زن پا کشمیر کشے پا کشمیر کی دا تو گو رہی چی دنیا کی چرتا نشتے کشمیر کی دا تو گو رہی چی چرتا گا نشتے اگا ناغا مشتے ناغا شند شکل نشتے دا اگا گو رہی چلتا نراو دی ادلتا غردو لیو خام خا اگی ندا شیدو گا دا خو کارا نخارا دونگا
و تفیقا استعمال اشورو جوڑا چی پانے لگو لے پھلی بدنو بانے تا پانو دی جانتنا واسا آدم ربو اپ رنگ دنا فرمانے کی رب راگ آدم اتان درخ پھل فاغوا نو فریشان شو فاغوا فتشقا فشاقا آد نمبر 170 درڑا خوان دا آیات چی دے زمانگ دے کلیو کاکاو چا سنور کاکا مرد کل دواندے سنو برکھا گا ڈیلیٹ شیئر یہ ہوتل را کے ساتھ لائلہ جن جو اندو منگا لہ درس کو اندھا گا ماں تو وہی دی آساد مرب مہو سمانا ماں تاسا چمولی سے درس کئی ستاسو ویاغا وہی چی دا نشی وینا ویلی ماں والی ایک پیو دی سڑے کا پھر کی کدا مانا ہوں کو دور پوی دا آگا مولا سے ہو ایک پیو دی سڑے کا پھر کی کدا مانا کو ماں یہ سننا کا پھر کی ی ما تو خان ما دو تاکن قدرت بدون در آقا آقا چم که بدماشوی سر دم جگر هم آخر گذارا دیدهای نهری دو ما تا گور کهی دو سوی من دیم آرد تر هزا وی نم ادري دو بدون تر هدی وی نم ات داو خامانا دا تاکن نه تو برادری تا دای نهری تو دور نشی کوشی راه غریب و مدالگا تیلیانو که باری داری او با خوسا آنو وی نم ادا تا نخم وی نخمانا نو بیا پاک کل پنج پیر که دورت دوری لرا وانشا دی پلا آردو داو چکم نوغی که گٹی مڈی باینا زرال ما تسلام کاکا سا مشر سڑو والی ما سکے وی دوری ما تا دورل نی راگلی تا دی آیات زکول راگلی خدا تا نش زکولی تا ما زما رکری تا با مان دازدہ که زما قام و قامی لو پنج پیر پا کڑی کی چی ما ترکی نینی تا پنج پیر لکا دی دا که سڑی اگر داری کلتا لڑ چی نش زکولی مال باول را دی تو پا منز که دغوالی کٹ که چو ٹوپ پیدا دغنا ما آقا تایی ما تاوی ما نزد که تیل دا نیش دا کوری زوی از دا کم ما تایی نیش دا کوری دا خدای کارون پا کرد دایی پا کور که خاموشا کالا چی دا دایوی ماوی دا آنجا بیا برا ماولی ما تایی ما تایی جرا بس دامی نکر یو سر اتاقا ما پیر پیر نکر ما دری دیو ما تا کینی در تا چی دا بدمانشان دی وی ولی خودیم نشی ولی بدی وی من دی زیماری من خیر دی نو دا آیات وی دا لیر گران دی دانشی ویلی اثر که امام کلابازی داغا لوی متصوفی ده داغا کتاب نوی التعارف دا تعارف ببارک وی لولا تعارف لما عرفت تصوف که تعارف کتاب اگر نوی لی کلم علامه کلابازی نو دا تصوف دا استلاحات بچانو پی جند وی اگر تعارف که اگر مانه که واسا آدم و ربهو اپ رنگ دا نافرمانه اکراغ دا مزان درخ نافرمانه نو رنگ دا نافرمانه وا لکه سڑه پر روجه کی اوبس کی نو بل سڑه وا دا خود روجه خوری آلان که آخو پیر خوری پیر اس کی اوبا نو شکل نافرمانه وا چه آقا میوه خوڑه دا قول نافرمانه نو دکا پانسی اما که تیرش پانسی ای رو تی کنو پیر اوبس کل ناروا ریسا پر روجه کی او شوی پا خبران فاقوا نو جوان دی پریشان شو بس دنیا تراکوش فتشقا ثم اجتبا بیاو گورا اجتباو غرکرو دلارا دانا چو سی غرکرو مخی نگورا فتاوانا میرا بانی گرو پتا بانی وحادا ایداتو واتا گرو دانا چو سی ہوتا ایداتو کتر تو گندے گمرا وستا پھر رہا قال ابیتا منا جمعا وی اللہ کشا دیدانا ٹول باستا فرد با دشمنا بھئی فس کچراغتا ترغیب لار قرآن فس کچراغتا تو ماتر نق دہدات کتاب یعنی نن سبا قرآن فرمایا تو بابا چاچ تا بیا رو کرتا مارے کتا نو نبا گمرا کی پا دنیا کے نو بدبختی کی بیا آخرات کے دادوری دا نو چو قرآن تا کننا نو دے با گمرا ہو بی ادے با آخرات کے بدبخت ہو بی دا کلیر کٹ خبری دے کور دا نیشتے خواد خواد چو قرآن تا کننا دے با گمرا ہو بی پا دنیا کے اکیدہ بے غلط ہے ادے با آخرات کی جہنم تم لار نیشی بدبخت ہو بی او زجر توخی منکر دا قرآن تو امان آردان دیگری او چاچ مخوار دا قرآن دا زمان کتاب نازی کرو ایرادی و انکار انوی ایرادی و که مولا تی برادو که قرآن پیرو بلس شروع کرو امی سے قرآن پیرو بلس کی شروع شو انا فاین اللہ محشد انتان کرنو یقین دلوی گودران تنگ دا اندوی چی لاچار بای غریب بینانا مال بے ای و گودران بے تنگی و پریشانی بوتڑی رہی لکن ننو گورا کنا اپورتا پا گودر فردق کامر لون نو وائی بدے ورا پا دماغ والدی پورتا کم گلا لون دو حال داری زخو مالی دون کے دماغ غٹ غٹ سر گئی او بای اللہ کذالک خبرم دارنگی دا چی تستا سر گئی اتت کاتو راغلی و تات زمان آتو نا و تا فریخو دی فترک تا تا فریخو داغا ذکر مانی آتو ذکر سے شو ذکر دا اللہ آتو نا
وقدار کر یو متون سا ادا کرنگی پر خودے شنن زماد رحمت نا ادا کرنگی سنچی میں تو پر خودے سنچی میں دے پر خودے دا کرنگی سزاور کو منگ آچا تا چی اسرفا چی سیاتے کئی دخدای کتاب فریدی انور کتابون پزی ولم انبیاء تردی ایمان را ری فاتون در اخفل بان اقام خواد عبد آخر دیر سختو همیشہ او بیا تخویب دنیای منکرین تا ای بیان نشدی منکرین تا چی تم را دیر حلاک کردی من مخ که دینا من القرون دا پیڑونا یمشون فی مساکن گردی دی پزانو دا ہو که یکم فری بیان که خامقا دلائل لی تا اللہ دی اول لیو لنوا تفار دا قلمندو ولولا کمیتون سبقت میرا دی او کچرنوی حکم مخ که تیر شد درستان فتاخیر دا عذاب نو خامقا و بدا عذاب للزام فی وقت دی پوری واجر مسما انیتا دا مقرر دا فنا دا عالم فازگر عالم اکن سسلی نو سبر کا پاغا بدر چی دی وی تا پسی بوی وصف بیف حمد رب دی اپاکی بیانوا دا اللہ چلا پاک نائبان نانا دولنا پی حمد رب دی کا پسی پدون دو خدای توب دو خبر ربان لگیا چی داتا اللہ دے غوصل آدم اللہ دے حاضر نادر اللہ دے مشکل کشا اللہ دے قبل طلوع الشمس مخ کی دا خطوط انوارنا امخ کی دا فروت انوارنا یعنی یار وقت او سیسا دیش پینا پاکی بیانو دا اللہ او دا پاترا بزورا دی که خامقال تر و تبا خوشحالا شی اللہ و دا خوشحالا شی ولا تم اس عذاب زکا چو قرآن تا اللہ کی نولے نچا مال دولت تونو گور گوئے نچا مال دولت تونو فسخی گوئے لا تم ادن نائنے کا اموگ دوستر گی پلی علامہ آتا متانا بی چی فائدہ اور کرمنگ فاغی بانے او دعا جان ٹولگو تا منو ندے منکرون زاردر حیاتی دنیا دا خو تازگی دا جوان دو دنیا دے دی بس اخیرت کسی کار نیشتا لین اپتی نام فی یو دائم ورکری دے پر چمتیان کو دے پر دے کے ارد درفتا دیر خوارے ہمیشہ ڈوڑا خواستی مالا در کے نیچا مال تولی فسخی کے ہاں و امور آر کا بھی صلاح تے او کم کو اخپل تابدار دا پا پم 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 منز باندے اخپل ہم کلکش پا دے باندے نگوڑ منز تانا رزق کتا فارد مخلوقات منگ رزق در خطا تا او انجام دے لیت تقا لی اہل تقا دا فارد فرزدارانو وقالوا الزجر بن كارثار اوائی دی ولی را نغا اللہ لا تینا بیاتن ولی را نغا من سای محمد اسلام موجود رب دینا اولم تاعتیم انہی را غلی تا بینتو بیان دا آغا چی بیان دا قرآن آغا چی فسائی پورن بانو کیو اس حکمت دا نزول دیر سال رسول ولو ان اکل اہل اگنام کچر منگا حلاک کردو دیلا پیو عذاب سر مخید قرآن خامخواوی بدی ورہ بزنگا لولا ارسلتی لینا رسولا ولی راونا لگا مکتیو پیغمبر فناتی با آیاتی گا مگا تابیداری کردو ستاد آیاتونو مخید ذلکی دو دنگا شرمی دو دنگا کمنگو تا پیغمبر نوی لگلے اتبا کردی وقتی من تبا کول دا شرک وجا نو دی بدا بانی کولی پی خورو اور بدا بانی کول چی منگ تا خوچا بیانو کردے نو دی تا بیانو که چی دا بانیو نکردے شی قول اس تخفیف اخروی و هر یو انتظار کن که دخبل انجام فتربتون انتظارو کئی فتتا علمون در چه پو بشه تا تو من پا چا چه از خواب سرات سی چه اغاو صاحب دلار نیغی و ما نیتا اغاو پسام لارو من پتا او خطا زن تسام وای بیا و تفتاری چه سام تازو ای کمنگوی نو مقصد در صورت ال ابتلاع الانبیاء بیا حوالی موسیٰ علیہ السلام ادارم تشجیع ورکو مبلغ لا چه او گره کلک شه اثارین تا او گره موسیٰ علیہ السلام تا او گره سن مقابلی کردی یه ریدل چانه نده دعاو که چلنگ بکران پیز میگم یا من تا دیگه